سورت بقرہ مدنی سورت سے منگار سورت پہ ابتدا کی پیز خبر کہوں کہ سورت مکی دے کہ مدنی دے ادا ہوا جو بیان کروا کہ نبی اسلام دو قسم جوان دو یا وہ تو اجرت نہ مخ کی یا اجرت نہ رس ہو اجرت نہ مخ کی زندگی تھا مکی زندگی ہوئی اجرت نہ بعد زندگی تھا مدنی ہوئی کم چې اجرت د مخ کې نازل شي دي صورتونه آیتا مکی صورتونه وای کم چې رسو نازل شي دا وای مدنی مکی صورتونو کې زیات تر بیان دا قائد وی ایک د موز دروجه د زکات د جهاد وغیرہ د احکام بیان پکې نه او کم چې مدنی صورتونو کې کې احکام بیان ول شي دا فرق ده نو یو خبر مون کو چې صورت مکی ده که مدنی ده او دا مو سر بیانو چې نزولان سم ده ترتیبان سم ده دوی ما خبرمو ذکر کړو ربط د صورت د مخ کې سره چې دا صورت یې قبل پس ور راوړل ده لکه دا صورت وات یې ایم په نزول کې او په ترتیب کې دویم ده هغه پنځم په نو ترتیب کې وات یې صورت هم منځ کې راغلی دا ده هغه پس ور لګول ده هغه وجه بیانو او درې ما خبر امتیازات د صورت چې دی صورت کې کوم مسلې دي چې دا دغه نخ کې صورتونه دا ممتاز ده په هغه مسایلو هغه کې نشته در نور صورتونو کې نشته دې کې شته او څلورم خبره مونږ ذکر کوو مقصد د صورت او پنځمه ذکر کوو تقسیم د صورت نو دا صورت لومبنه خبره ذکر کوو چې دا صورت مدنی ده یعنې د نبی اسلام د هجرت نه بعد نازل شوی دی نو تاسو په دې پوه شوئ چې په دې کې څه دي په دې کې احکام بیانوي عقیدی سره سره احکام بیانوي نزولن وقت یادے ستاسی نمبر اور ترتیباً او صورت متففین پس نادر شدے اور ترتیباً دویم نمبر دے سور فاتح پس لگو رہ شدے ربط صورت لس دولس شلو کو ربطون خلقو ذکر کری دا چونکہ دا اب تواری در تھے لپدے کی دے دور ربطون تھا ضرورت نہیں یا دو ربطاو پکیو ہو یو ربط دار ہے چھے مخ کی صورت کے ہوئے لے چھے اہدنا صراط المستقیم اللہ منگا پلارا صراط المستقیم بانے منگا کلک کے منگ پا صراط المستقیم بانے اوچا لے نو دین صورت کی سر کے ہوئی چھے ذالک الکتاب کب صراط المستقیم بانے چھلے دل گوارے کلکے دل گوارے دا کتاب دا صراط المستقیم دے دیو جنے ورپسے راوڑا دوی موجہ مخ کی صورت کی دری فرقی بیان شوی اجمالا دائی بیان شو اجمالا انعام تعلیم کی مومنان غیر مغضوب علیم کی کافران ظالین کی منافقان نو دی صورت کے پجڑن بانو شروع آیتنو کے داغ دری وڑ فرقو تفصیل کئی داغی صفات بیانی چی فصفات وی فیجانی او دا غی حکم دا دنیا و دا آخرت بیانی پوش دیو جنے ورپسی راڑا امتیازات دا صورت صورت ممتاز دے پدے بانے چھ پدے کے دا ٹول قرآن کریم دا صورتون نا زیاد احکام پدی صورت کے بیانی ہر یو صورت نا زیاد احکام پدی صورت کے بیانی گی تقریبا زر اوامر او نواہی پدی صورت کے بیانو لیشی دور اپا بل صورت کے نشتا بل امتیاز دا دے چی دا قرآن کریم دے ٹول نا اوگا صورت دے بل صورت دورا نیشتے دا سا دفاع سا دوا سفارے تقریباً دونی بھی سفارے اوگا صورت دے نور ٹول زیاد نا دیونی و سفارے فور صورتو نا دی دارنگ بل امتیاز دا دے چی فدی کی آزم آیت تے آزم آیت فید بار دا درجی دا مرتبی چاہی تاوی آیت کرسی بل صورت کے دا شان نیشتے مقصد دا صورت مقصد دا صورت بیان دا صدور و مسلو یو اثبات توحید اثبات معنی ثابتول او توحید معنی دا اللہ یو والے دا ثابت ہے چی اللہ یو دے لکسن چی پا ذات کی دکا میشد پار مشرکان اللہ ذات کی یو منی کہا دا مکی مشرکانو اکا دید معنی مشرکان یو کافرانی چی انکار کی یا دا قرآن نو کی یا دا پیغمبر نو کی یا دا موز نا انکارو کی یا دا روجی نا انکارو کی یا دا جہاد نا انکارو کافر دے یا دا مشرک
چې الله نه انکار نه کوي، الله منی، خو الله تر په صفتونو کې څوک شریک یا پیغمبر یا ولی یا فرښتې یا ګټه یا بوت یا قبر څه شی. نو په دې صورت کې دا ثابتوي چې الله یو دی، لکه څنګه چې ذات کې یو دی خو منی، دارنګې په صفاتو کې هم یو دی. یعنی د الله غونې صفات دی چانس یو دا ثابتوي، یعنی کم صفات چې د الله وي هغه صفات به د مخلوق نه وي، نه به د پیغمبر وي، نه به د ولی وي، نه به د فرښتې وي. دویمه مسله اثبات د رسالت، دا ثابتوي چې الله همیشه د پاره پیغمبران رالیږلي دي، د مخلوق د اصلاح د پاره، د خپل پیغام د رسول د پاره. چې په دې کې اول پیغمبر آدم بابا دی، آخر پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. دا پیغمبران نهایت خوش اخلاقه، بهادر، هوښیار، دارنګې حیاناک، د ګناو نه پاک. آخري پیغمبر نبی اسلام په هغه نبوت رسالت ختم شوی دی. او دریمه مسله جهاد فی سبیل الله، دا ورپسې ولګوله، دا ړومبانی د عقیدې سره تعلق ساتي، او دا دواړه، او دا رخصه دواړه، دا د عمل سره تعلق ساتي. اشاره دې ته ده چې دا دوه اهم مسلې اله په دنیا کې خورېدې شي، چې مسلمانانو کې جرأت وي، بهادري وي، ځان قربانوي شي، جهاد کوي. دارنګې دې ته هم اشاره کوي چې دا دوه مسلې نه مني او مقابلې ته مخامخ کیږي، رکاوټ پیدا کوي، جهاد ورسره کوي. دې وجنه جهاد درې مسله. اصلور مثلا انفاق فی سبیل الله، مال لگول، اشاره دی ته چې مال نه لګي اوسره بس جهاد کوي. چې جهاد نشي نو پیغمبر اسلام رسالت بس ثابت شي، د پیغمبر اسلام رسالت ثابت نشي، توحید بس وسو من یو بل سره ټول لګېدلې. او پنځمه خبره تقسیم د صورت، صورت په سلور حصو کې تقسیم لے، لکه څنګه چې صورت کې مسائل سلور دي، دارنګې صورت په سلور حصو کې تقسیم هم دی. اول سل آیاتونه آیت نمبر 100 پورې، په دې کې اوله مسله کې نه چې اثبات د توحید دی هغه کوي. دویمه حصه د 101 نه 176 پورې ده، پای کې دویمه مسله بیانې اثبات د رسالت دا تھا. او دریمه مسله د 177 یو سل واو یا نه تر 253 پورې، پای کې درې مطلب چې جهاد فی سبیل الله داغه بیان کړي. اصلورم ایسه 254 نه تر اخره پای کې سلورم مطلب چې انفاق فی سبیل الله دې هغه بیان کړي نه کړي. بیا دا لوم باندې ایسه چې سل اتو نه دا اپ توحید باندې تو لګې دې لکې نه کړي. نو دا ایسه بیا بدرو بابونو کې تقسیم ده. اول باب شل آیاتون سر کمی چی ما تلاوتو که پده که بیان که ده آغا دریو فرقو کم چی مخ کی صورت که بیان شو آخره ایسا که انعام تعالی مومنان غیر مغضوب علیم کافران او ظالم منافقان، خو آلتا اجمالنو اشارتن بیان شو، او دلتا داغی تفصیل کئی داغا دریو اور فرقو چی تاتوی او فیجنی صفات والا بیان ہے، ذکر شی پر صفات پی جان دے شی چ مومنان و پس پی جانے، کافران و پس پی جانے، ا منافقان و پس پی جانے. نو تفصیل کئی دا غدر و فرقو دا رنبنی شل ایتونا رنبے باب دا پہلے سے تفصیل کئی دا آغا دریو فرقو کم چی مخی صورت کے آخر کے بیان شوئے مومنان کافران منافقان دا آغای صفات بیانی دا آغای حکم دا دنیا چی دنیا کے بے اثر اللہ سکی او آخرت کے او حکم دا آخرت چی آخر کے بے اثر سکی. آخری سلور آیاتونو کے دی سے دو مثال نا بیانی دا اور دو بو دا فار دا وضاحت دا قرآن ادو منکر دا قرآن چی پدی زمانہ کے آغا زمانہ کے منکرین دو قرآن دو قسم ہوں، یو مطلق انکار کو ابو جہل اینڈ فاٹی، دویم آغا چی انکار نہ کر قرآن نا لیکن عمل تا تیار نو منافقان. نو دے زمانہ کے دا ابو جہل دی نمونے اب پس پی جانے
او دې زمانہ کې د هغه زمانه منافقان دای نمونه او پس باندې پیژني. دا دوه مثال لپاره دودات بیانې دا د شل آیاتونو خلاصو مختصره. الف لام میم دا د حروف مقطعات نه دي، د دې په معنا باندې الله پیږي. دا الف جدا ویل کیږي، لام جدا ویل کیږي، میم جدا. دا د حروف مقطعات دی او جنوای چې دا جدا جدا حروف دي. علم نشویلے، علم نشویلے، علم نشویلے، علم نشویلے، جدا جدا بے علف آدھا. نبی اسلام بیلو یو حدیث کرا دی، نبی اسلام بیلو تو قرآن کریم پا ہر یو ہر بانے چی فا طریقہ دے تلاوت ہو لولی. یو طریقہ دے تلاوت دا چی سڑے الفاظ لولی او سوچ پا کی کئی پا مذہب آغمخ کی دی، دا تلاوت دا. یو طریقہ دا منگ دا ملک دا قاریانو دا چی پا مخ اولی دا کو تلاوت نه سرنا چې سوچ بغریشه په منډو منډو باندې دي. په طریقه تلاوت چې قران لولي سوچ پکې کې، تدبر پکې کې، هو شي کتاب انزل الله الیک مبارک لیدبروا آیاتی و لیتذکر اول الباب. الوی دا د شان قران ما تر لیګل دي، د برکتونو کتاب دی. سلام را لیګل لیدبروا آیاتی چې خلق دې په آیاتونو کې سوچ کی، فکر کی، تدبر کی. د لستو طریقې دا ده چې په سوچ سوچ باندې لولي، لکه نبی اسلام چې په لستو نو کان له سقطاتم، نبی اسلام به پکې وقفې کو لگی لگی سختې به کولې سره پاره د سوچ دپاره. نو کله چې په طریقه د تلاوت قرآن لستی شي نو په یو یو هر باندې نبی اسلام وایي لس لس نه کوي دی، بیا وضاحت کوي چې الف لام میم حرف نه دی، بلکہ دا دری حروف دی، الف حرف، لام حرف، او میم حرف. الف حرف دے، لام حرف دے، میم حرف دے. یہ پدی یو لفظ بانچا دری حروف دی پکے، پدی درش نیکائی ورکا اللہ پاک. باقی نیکائی سور دا اللہ نیکائی چی نیکی کم ورکی دا غیر جرگا خدا ہے اس آج اندازہ نیچی گی. ذالک الکتاب ہوں دا کامل کتاب، الف لام دا کمال دی، دا کتاب کامل لے پا بیان دا اصول دا ایمان بانے. کتوا چی کامل کتاب دے اندموس خور پاک بیان نیشت تفصیل چیز ماس پاکین سو رکھاتا دی سار سو دی ما خام سو دی ما دیگر سو دی ماس خطان سو دی دا زکار خوی سر بے چی آتو زکار دا خونی چی سلوی اختم بور کوئی کال بعد بور کوئی دارنگ نور. نو اثر کی آگا حکام دی، احکام بیا نبی اسلام پخپل دے وضاحت کردے پا احادیث ہوکے. البتہ ایمانیات بلکل مکمل بیان کردی، قرآن کریم کامل لے پا بیان دے اصول دے ایمان بانے. ایک اوسر ایمان زکی نو قرآن کریم بز زکی، چو قرآن نیوے لے اگر ایمان بانی شی پوئی دے باشے ٹھیک دا ایمان با زان تب ایماندار و ایمان گو خدا دیو بخی خیر دیو منگ دا پر اس دا تکلیب در آدی. خو خدا فاق دا کتاب را لگلے دا فار دا استکمال دا ایمان، دا فار دا کاملول دا ایمان. نو الیف لام دیکھ دا کمالی دا کامل کتاب دے، پس کامل لے پا بیان دا اصول دا ایمان بانے. کیوں سڑے ایک پل ایمان مضبوطول واری مخیوی اہدنا صراط المستقیم مخی صورت کے اللہ منگ مضبوط کے پدی غلارا، اللہ منگ کلک کے پدی غلارا. دتو ازال کا کتاب کہ پدی غلارا کلکی دل وارے چلی دل وارے نزال کا کتاب دا کتاب دے، دا کامل کتاب دے. لارے وفی شک نشتے دے پہ کمال کے، اس کا تب پک شک ہے یا پک چاہ شک کرے اگر زمانہ کے منافقات یا دی زمانہ کے سوک شک کئی چی دا دا او کامل کتاب نہ دے. انو دا بستا کمزوری بھی، دا بستا بی علمی بھی، جہالت بھی. شک نیشتے پدی کی پنیز دا اللہ پنیز دا مومنان زمان پنیز باندے کی شک نیشتے دا منگو دا کامل کتاب دے. اس کے اوچھڑے ہوئی جدا کامل نہ دے تا سوئے با مسلمان ہی اب مسلمان خون رہے کنا. دا کامل کتاب دے پنیز دا اللہ، اللہ دا کامل دے، زمان کامل دے، پیغمبر اسلام دا کامل دے، صحابہ میں کامل دے، منگ دا ایک ملگری ہوں. آگا زمان کافران میں نا دا نا دے، نو اسم کیا سڑے انکار کئی چی نا دا کامل نا دے.
نو دا داغه کوتاهی ده دا داغه جهالت ده لاره فی شک نشته ده دی په کمال کې یا لا نفی را بماند نهی ده یعنی لا ترتابو فیه اللہ شک پکی مو کلا کلا نفی راڑی پا مانا دا نهی بانی او دا دیر تاکیدی بی لا چی کلا پا مانا دا نفی پا مانا دا نهی راچی دا دیر زیادہ تاکیدی بی یعنی شک مکوی دا دی پا کمال کی او مسلمانانو آتنا چی تو آچی نا دی که دا کامل نده من با نور کتابون نا ایمان زدہ کو نو شکو دا گئی دی پا کمال کی هدل للمتقین هدایت دیده فارد فرزگارانو شعبه پیدا شوا چه قرآن حبر دیوی چه هدل للناس سورت بقرم دی سورت که 185 که شهر رمضان الذی انزل فی القرآن هدل للناس هدایت دیده فارد خلقو او دا تیو هدل للمتقین یو شعبه دارا یو اعتراض دار آلے چی آمو خلق اللہ آلتوی معایدات دید وی خاتو خلق اللہ ادایت متقین یو شبہ دویما شبہ دارا اعتراض چی متقین خو عظیم ادایت اپتا بھی کنا متقی خو علا جوڑی گی چی اگر ادایت حاصل شوی اگتا متقی خو عام سڑے نی مومنان کی متقی دا اچت درجہ را نو هدایت دی فرد متقیانو نو بعد خلق معنا کئی چه متقیان تی فایده من شو نو مگو فایده من خودن کافران مشویدی بلکه دی قرآن دی نزول نمکی او طول کافران طول کافران دکا مگو او بکر صدیق اول مومن دی باشه حضر خدیجه رضی اللہ عنہ برای مومن پا خدو که دارنگی حضر علی پا زوانانو که علکانو کرن بے مومن دی پا غلامانو که زید ابن حارث رضی اللہ دارو نخوبت لار چی ایمان اول نو پکی کنا یو فیغمران دیش در پیدایش مومنان بی ما شم چی مومنی چی زوان چی مومنی چی سڑی چی مومنی چی رسالت دیوٹی ما شروع چی مومنی یو دی صحابه کرام دا صفت سر دو فیغمران دیش در پیدایش مومنان بی واقعی خو کار سوگ دی اول نا ایمان فاغه کنی اگر تشکل دا اللہ پیغمبر یا دا اللہ تو کولی بیان او کی یا مور افلار بتا سوک نو اگر ایمان دا اگر ابراوڑی نو کتلاوی چی حدر لی متقی ہدایت دا فارد متقیانو نو متقی خو مخی نایدات یا افتوی نو اگر بکس ہدایت دے نو سوک چوائی با وی متقیان فی فائدہ من شو منگوی فائدہ من خو فی کافرانو مشویدی نو جواب ایسا دے اصل کی دے ہدن کی خبر دا من پوصول کیم بیان کرو چو قرآن کریم الوجوه والنظار یو عنوان من بیان کرو دولسم عنوان غالبا الوجوه والنظار چی یو لفظ پا قرآن کریم کی پا سو معنو را دی او دیدہ چپکو معنی را دی مثال کم ذاکر دے ناغب من ذکر کرو نو منگوی دو یو منگوی مسئلہ ہدایت پا مثال کم دا پہ بیان کرو پوصول کے چی ہدایت پا والدس و اتل سمانو قرآن کی رازی اپا سلور مرتبو دے المرتبة الاولى المرتبة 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 الثانية المرتبة الثالثة المرتبة الرابعة سلور مرتبة دید ہے کہ کم مرتبة واخلو من نو دید ہے کہ لکتنگ چیہی نصرات و نستقیم کہ منگا درے مرتبہ آسے دلتا ماغا مرتبہ آنے پہ والے کہ حدال المتقین مضبوط والے دے دفارد متقیانو متقیو سڑے خس سڑو مزون ایکول تاندیم زان لطور کرو مسواکو مسخو جسا اب بڑی بے مراخ کلیوی اکتا کتا بے کتل متقی لیکن قرآن و سخنون کلکنو خبر نشو کولی چا سرا نیمگڑی خبر بے کولا پورے نشو کولے کچا بیتلال گا غلی بشر مو خالیمان نیو نو چو قرآن ہوئی نو دس خد دلائل را دا دیکھ پل خبر پا دلیل سر ابل تبیانو لشی ابل پویو لشی حدن لمتقین دا مانا دا دارنگی حدن پا مانا در رام را دی حدن لمتقین
نور للمتقین را د پاره متقین متقیو سره مودودت کو تنده تورو لیکن من خود ته متقیا د تنده توري حالانکه تنده تو ذات اصله ما جدید د اسلام مطابق وو حالانکه متقیدی ته دوی متقید رسی پت دی چڑھ کے توحید بھی اداغی اظہار بیا کے عمل بسنت کے دی تو متقی تفسیر کوم لگا دگا متقی دا زار بانچان متقی کرے دا خریا کاری دا تاندے توڑے دل دان خانہ بلکہ تاندے خلق پزور تو رہی پزم کے راہ کی پہ گرم شگو کی لگئی چی تاندے میں تور شی دا سد فار کئی چی خلق کوئی دا مزودار ہے دا متقی نے شکانہ خریا کار دے تا پارا بگی چا تندے تو لیلے کسو کفلیل تا دا نیشتے والی دا آگئی سپاک خلق دے ادو نمبریا نی کائی نمانیم سامی نمانی او کمانیم سامی مانی دی دا گو طول ریا دا چی بل دزان خکار گی زدیر نیک سڑے ما حدل للمتقین نرانا دا پار دا متقیان مخ کی متقیو دان متقی متقی کو لیکن رناوا سخنو فرق نشکول دا حق دا باطل منس کے اس قرآن تکین اثر رناوا سارالا دا حق دا باطل دا حرام و دا لار منس کے فرق کولشی دا مومن او دا منافق منس کی فرق کولشی دا کافر او دا مومن پر منس کی فرق کولشی دا سخا رنا رالا دا چرنا نی دا رنا گانی بند دکھا چا تسپت لگی نیک بڑا سوک دے زوان سوک دے جامیر چا توری چا سبی نی بیو ٹول توری خکاری چرنا اوشی کلگ وکڑی ری فرق خکارشی قرآن تا رنا وی لکی گی حدر للمتقین رنا دا دفار دا متقیانو متقی چا تا وی خام آنا دا قرآن کریم خط تفسیر جدے دا چی دا قرآن تفسیر پا قرآن تا رجلن بے نمبر او دویم نمبر تا قرآن تفسیر پا احادیث و نبی اسلام تروشی او درم نمبر تفسیر چی دا قرآن تفسیر دا صحابہ اقرام پا اقوال تروشی اصالورم تفسیر صدورم قسم چی دا قرآن تفسیر پا اقوال صحابہ تروشی نو دا ہدایت دی دا مانا دا متقینو تفصیل نبی اسلام پخپلا کرے ابن عباس رضی اللہ عنہ وی نبی اسلام ویلی و چی متقیان توک دی الَّذین یتقون الشرک متقیان آغا توک دی چاہی زان بچکی دی شرکنا او ویعملو بطاعتی او عمل کئی زمان پہ اطاعت زمان پہ سنت دا متقیان دی وہ اسے دل توائی حدل للمتقین سورة بقرہ 150 کے حدل للناس اب سورة آل عمران 138 کے وئی آیات نمبر بیان للناس قرآن کہے بیان دے ہذا بیان للناس دا بیان دے اس آغا دا کہ دے ہدایت بانا آغا بیان سورت آل عمران 138 سورت بقرہ 185 کی حدل للناس بیان دے فارد خلق کو اور دیدے کہ حدل للناس مضبوطیہ دے فارد خلق کو دا فرق دے یا رنا دے فارد متقیانو متقیان آکتان یؤمن بالغیب چیمان روڑی پا غیب و بانے غیب ستوئی امام راغب اصفهانی رحمت اللہ علی آغای ما غاب عن الحواس غیب آغشی توی چی آغا دا خواس خمسا خواس خمسا نا آغا غیبی خواس خمسا یو ار انسان کے یو فینزه خاصیتو ندی یو دلیدو خاصیت چی پس در گوی نی نو فخکارشی دا قاری سیب دے او دا مزامل دے وغیرہ او دا سنجاد دے پس در گو لگی دارنگ یا پا غوگو بانی واری نو بند پتولی جدی سوکشش ششتے اگر چی پستور گی نیل پا غوگو نو پتیارک واری ویدت سوک دی او یا پا بوی بانی پوشی زکر دا بوی دم یو خاصیت دی پا بوی بانی پوش دلتا کسا گندگی دا یا دیا کسا ساروی دی یا پس بلسی شد یا پا لاسو بانی پلاسو بان لاسو ترولگی نویتن سر شیشتے
ایا په جب باندې وته فتو لګي چې دا شې ده فوق د کتری ز مالګر او کبر چا کې ده دا پیزه خواص الله پر انسان کې چولې دا د علم لپاره اسباب دي نو متقان اکتان چې ایمان لري په غیب یعنی یو شی لیدل نه ده او دا غیب ستوي نو بعد بطلون د غیب نه مراد الله ده الله لیدل نه ده و قرآن کے بیان چھوڑے نبی اسلام بیان کرے نیمان راوڑے چھے آو اللہ یو دے اللہ چھتے سو کوئی دا غیب نا مراد جنت و جہنم دے لیدلے نا دے و قرآن کے بیان چھوڑے نبی اسلام بیلی جنت بدائی دائی دائی دوزخ کی بدائی نو منگ ایمان راوڑے چھے آو جنت چھتے دوزخ چھتے منگ لیدلے نا سو کوئی دا غیب نا مراد فریختی دی منگ خو لیدلے نا دی و قرآن کریم کی راگلی چھ فریختی و مخلوق دے نبی اسلام ویلی مخلوق دے نور نا پیدا دے گناہ نا پاکی دی نمک پیمان روڑے چاوشتے بعد دے قیب نا مراد قیامت دے قیامت لیدل اندے علا راغل اندے خود پیمان دے بعد دے قیب نا مراد قرآن دے قرآن ویل اندے پیمان فرار کمنگا مسلمانانو ویل اندے ایمان پیشتے کاش تے ہوئی ہوئی نبیہ بیمان نورم خشیفے نلائے ویل اندے ایمان پیشتے او دید آئے که دا اختلاف راغی که نا کاری سو کوئی دا غیب نمراد اللہ سو کوئی دا غیب نمراد نبی اسلام منگ لیدلین دے غیب نمراد قیامت دے وی دا اختلاف دے نا دا اختلاف ندے اصل که دا مصداقات دی سو کوئی دا غیب و مصداق اللہ سو کوئی دا غیب و مصداق پیغمبر اکرام سو کوئی دا غیب و مصداق قیامت اری او سڑے دا غیب نجدہ جا تعبیر کردے دا کرنگی دا فقہاو پا مینس کی اختلافات راضی دا اختلافات نہیں کم خلق چی نفی گی ویدی که دا فقہاو اختلاف دے امام ابو نفع اختلاف دے دیکھ دا امام شاید اصل کی اغیی دا مصداقاتو اغیی اختلاف راشیت تکے دا اغیی دا دلائلو پرناکے اختلاف اگر اختلاف نہیں ہر یو دا ہر یو مسئلہ ٹھیکی کوئی اوہ ادا بہتر دا بلو ادا بہتر بلو ادا بہتر دے طول چھے کبھی اگر سنت دا ثابتی دا ہر یو کوئی اوہ ادا اچھت سنت دے بلو ادا اچھت سنت دے نو اللہ دین متقیان فرزگاریان آگا کسان دی یہ امیون بالغیب چیمان روی پا غیب بان دے دا یہ صفت دے دویم و یقیمون صلات او جاری کئی مندونا دیده لبزی معنی خدا دا چه قائمه مندونا ادره مندونا نو ادره دل خوب آقا شکیوی چه داقی جسم وی چه جسمی نوی او نسبت و قیامو شی نو باقی دا معنی لکت عربان وی قامت سوق نو بازار ادره دا نو بازار ادره گی نا قامت سوق بازار گرم شد ام ادرب دخل کو شروع شد دکان کلاو جو قامت سوق دارن جا البردو جا البردو یخدی را دا نو یخدی خورادی نا بلکہ جا البردو مانا خکارو شد یخنی خلکو بنیم نو آچو الکوٹو نے راو آغا سا سادرون غر غر راو تا نو خکارو شد یخنی آچو جا زیدو نو زید را گئے سمانا انتقل من مکان الى مکان حتی وصل یو دن رات قدم پا قدم حتی کچھ رو رسید جا زیدون اجال بردو یخنیخ کارا شوا اما اگا یو لفظ دے دا فیل مثال دا غوی دے دا فیل مثال دا غوی دے اور دے چکا مفاعل دی مفعول دی انا دی رسائی دی چی چا سا قدا گوئی رسائی اگر پس روانی نو دید ہے کہ صلاة یقیمونا دا فعل لے او صلاة دید فارا دا مفعول لے چونکہ صلاة کے ادری دے موس خدری گی نہ کنا نو مانا کہ یرویجونا صلاة جاریکی مندونا کتا دا مانا کہ چی قائمائی مندونا فابندی کئی دو موزنو ادرائی موزدہ کو نہیں ٹھکی گی دکھا رسط راضی صورتیں
طه کې 132 نمبر آیات کې و امر اهلک بالصلات واستبر عليها حکم کو په مول باندې خپل اهل تا و امر اهلک بالصلات حکم کو خپل اهل ته په موز باندې خپل بکره کودرګا نو چې ته وای چې پابندی کوي په موز نو زامنو ته نو وای خود ته نو وای نو دا خو نه ټیکيږي دا غایت د مخالفت راځي نه معنا جاری کوي موزونه په خپل هم کوي په بچو هم کوي چې سار پازي نو خدم فاتی بچو فاتی که یو محکمه کې د موز ټیم شي نو محکمې وردوی الگه بس کئی افسر بس کئی ٹیم دموس شوئے دے دانج بقفل اقلے ونو کو کشی کے نور دیدہ غشان پاتی شی نا ٹول دو الگه دموس ٹیم دے بس کئی پاس ای دیتو یقیمونا صلات جاری کئی منزونا زکا فکم ملک چی موز دی اگا ملک امن نشورات لے اگا ملک زکا موز اگا ملک کی دینداری سی نشورات ہے اصلات عماد الدین موسی چې دی دا د دین ستن ده چې یو کوټه کې ستنې نی اچت ور غورځېږي دا کرنګې هر عمر فاروق ویل رضی الله عنه چې ان اهم امورکم عندي الصلات چې کله به یو ګورنر لیږه یو علاقې ته یا به ګورنر ته خط لیکل نو به ودا لیکل چې ان اهم امورکم عندي الصلات زما په نیز باندې ستاسو په ټولو کې د اهم کارونو ټول کې اهم کار غموز دی پوه شئ ځکه چې په موز باندې دین مضبوطیا ده من حافظ علیها چا چې په دې باندې د دې باندې عبادت وکړه وحافظه د دین ګبانی وکړه د موز حافظه دینه د خپل دین د خپل دین حفاظت وکړه ومن ضیعها او چا چې دا موز ضایع کړه فهو لما سواها ازیع نو دے دی فهو لما سواها نو دا سڑے دی موز نا علاوہ چی دا سورا کرن بٹول زائمی چی موز دی ٹھیکی موز تے اوپر دے اوڑی چی موز دی ٹھیکی انا دا نور کرن بم ٹھیکی اچی موز دی غلطی انہی اگر نپوی جزا سوا ما الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم وائی اپوی گی پینان دا بس موزی نو چې اوسړه د موس په مطلب نو پوینه د نور کارونو ګوره انا به ټول رواني دا رنګه چې دې په حفاظت نه کوي نه غبا نه کوي ارچا پزې کوي اردا کوي کوي په ګنده ځای کوي په ګنده جامو کوي بیا ودا ته کوي بیا ودا سه پزې کوي مشرک پزې کوي بلتی پزې کوي دغه بیا ودا سره زیات فلیچ کوم دې هغه بلتی دې د بیا ودا سره زیات فلیچ کوم مشرک دې ارچا پزې موس کوي ته دا بس بودی چې موږ د عائشې نور کارونه وګورځه هر په چا په موږ کوي دغه معاملې وګوره معاملې به ټولې ګډوډي ویقیمون صلات د موږ کې دا کمال دی چې صحیح موږ کې اند ګناه نه بچ کیږي الله بل بچ کیږي ان صلات تنها عن الفحشاء والمنکر د ویشته وی سفارې نوم باندې آیات ده ان صلات یقینا موږ تنها من کوي سړې بچ کوي سړې عن الفحشاء د بهایای نه اد ناروانا نو نن تاسو ور بوزونه خډیر کوي لیکن بیهای به کی سور لري خکارا بیهای او پټه بیهای او ناروا سور دي شرکیات دي بدعت دي دا ولی موزه ټیک نه دي چې صحیح موز کوي نو موز کې دا کمال لے چې دا سره ټیک کوي چې په موز ټیک نشه نو په دې پوجا چې موز هم کوي او دو نمبر هم کوي په دې پوجا دا موز نه ټیکو د معاشرې د اصلاح در مدار د فرد د اصلاح در مدار په موز باندې چې صحیح موز کوي دک به اصلاح را دي چې صحیح موز معاشره کې کیږي معاشره به ټیک کیږي یقیمون الصلاه دویم صفت د متقیانو چې موز به جاری کوي خپله به هم کوي په بل به هم کوي ومما رزقنا او ومما اباد د هغه مالنا رزق نام چې موږ ورکړی دی ته ينفقون خرج کوي په لار د الله کې من ما وي بعد اته والله درکړی دی نو که ټول د نه غواړي ټول به ورکوي خو دا د الله احسان دی ټول د نه ونه غوښتی ده ځکه که ټول د نه غوښتی وی نو بیا به دې ورکړی نه وی مال څړې ته خوږ لګي نو بعد عیسی یو خو څلوېښتمه روپۍ ده کال بعد د مال زکات دی فرض ادین علاوه ضرورت راغلی په گاوانډ کې په علاقه کې
څوک بیمار شوی دی یا څه مسئلې کې ګیر شوی دی فیزیوته نشته یا یې کور غورځېدلی یا بیماري ورکه سخته راغلې ده نو هغه له به هم ورکوې که نه ته دا نه زکات ورکوې کال کې به نور نشپې در ودې الذین ينفقون فی السراء والضراء پوه شو خوشحالۍ کې او دارنګه ينفقون باللیل والنهار سرا وعلانیه د شپې او د ورځې پټ ښکاره نو دکه متقیان دي مال به هم لګوي او لفظ د رزق راوړی دا یې ولې وایي ومما اعتیناهم نوی د هغه نه چې موږ ورکړي دي عطا یې ونوی بلکې رزق وي رزق یې ځکه وي غریب وایي زه به څه ولګوم ما سره څه دي وا ډوډۍ خوري که نه خورمه نو ده خو ما چا راکړې ده ښه چې چا درکړې ده نیمه یو ډوډۍ درکړه نیمه ته وخوره نیمه بل ورکړه یعنی مال به لګې بس که غریب هم به لګې که بل درکړې هغې نه هم بل ورکړه بل کېدی شي چې بل هم وکوي ته ټول ته چې ټوله ډوډۍ خورې نو ټوله مه خوره که نه نیمه ته وخوره دا د قرآن کریم هغه تربیت دی اوس تربیت درکوي معاشره ټیک کوي په کومو خلکو کې چې د مال د لګول جذبه وي هغه قوم په ترکۍ باندې وي او کوم خلک چې مال نه لګوي هغه قوم راغورځېږي کومو خلکو چې د مال محبت پیدا شي چې بل د لوږې نه مري او دی ځان ډکوي هغه له نه ورکوي دغه قوم تباه کېږي نو قرآن کریم زور لګوي په دې باندې چې مال لګوي که غریب هم به لګې الذین ينفقون فی السراء والضراء که خوشحالي ده مال شته هم به لګوي او که ضرا که نشته تکلیف دی هم به لګوي ځکه لفظ د رزق راوړه یو اشاره دې ده چې که غریب یې که فقیر لګوي به د خپل طاقت مطابق بل رزق چې دی هر سړی ښه رزق خوري په خپل کوشش سره که غریب دی هم کوشش کوي چې ښه ډوډۍ وخورمه که مالدار او خود ښه خوري مطلب چې ښه شی ولګوي ومما رزقناهم او بعض د هغه مال نه چې موږ ورکړي دی ته خرچ کوي یې په لار د الله کې حدیث کې راځي نبی اسلام وایي سخی سړی الله ته نږدې دی جنت ته نږدې دی دوزخ نه لرې او خلکو ته نږدې دی او بخیل سړی د الله نه لرې دی د جنت نه لرې دی د خلکو نه لرې دی جهنم ته نږدې دی او در اخره کې بیا وایي جاهل سخی دا هغه عالم نه چې بخیل دی د هغې د الله په دربار کې ډېر اوچت دی حالانکه عالم خو د الله د پیغمبر اسلام وارث دی او خو الله ته ډېر نږدې خو هغه عالم چې بخیل وي مال نه لګوي هغه نه هغه جاهل سخی نه چې الله په دین مال لګوي غریبانان له ورکوي دکه الله ته ډېر دې وجه تاسو وګورئ کم سړی چې مال لګوي د هغه مال الله زیاتوي او کم سړی چې بخل کوي د هغه مال نه زیاتېږي د الله خوښ نه دی نو ومما رزقناهم او بعض د هغه مالنه چې موږ ورکړي نو چې مال پرې ګټي په دین باندې هغه به څنګه متقي شي الله وایي مال به لګې الله متقي کېږي د متقیان درې صفت چې مال لګوي د الله په دین نو چې مال نه لګوي نو که تش بریتې خریل یې پټکې والی زکات هم نه ورکوي چې غریب سره امداد هم نه کوي بلکې وایي زکات مال راکوي مالدار به وي مال زکات راکوي ما ته طالبان دي نو دې متقي خو نه شي که تش په بریتو خورولو په پټکي خو متقی نه دی نو درېم صفت ومما د بعضې د هغه مالنه چې موږ دوی ته ورکړې دی خرچ کوي یې په لار د الله کې او څلورم صفت والذین او متقیان هغه کسان دي چې ایمان راوړي په هغه کتاب چې رالېږلی شوی دی تا ته وما په هغه کتابونو باندې ایمان راوړي اون دله من قبلې چې رالېږلی شوي دي تا نه پخوا نورو پیغمبرانو ته مطلب دا دی چې د آسماني کتابونو باندې به ایمان راړي آسمان نه یو سل څلور کتابونه نازل شوي دي سل صحیفې دي او څلور دا مشهور کتابونه دي تورات زبور انجیل او قرآن تورات په موسی علیه السلام زبور په داود علیه السلام انجیل په عیسی علیه السلام او قرآن په نبی اسلام نو دا 104 کتابونه به د ایمان راړي خو څنګه به راړي هغه 103 کتابونه به صرف دوره مني چې د الله کتابونه الله رالېږلو هغه زمانه کې د هدایت سرچشمې وې په هغې باندې موږ باندې عمل واجب نه دی بلکې موږ له د هغې کتل هم ښه دي دغه کتابونو ځکه موږ خو ډېر کمزورې خلک یو کم علمه یو عمر فاروق یو ځلې ولې چا څوک ملګری به یهودو کې نو هغې ولې تورات
یو نسخه ورکړو یو کتاب ورکړو اچراغ نبی اسلام ته چې رسول الله زما دوست او غماله تورات راکړ د دې لولوم نه نبی اسلام تعالی نو ویلي او دې شروع شو او بکر صدیق نبی اسلام مزاج شناس او هغه ته پته وه چې نبی اسلام د قرآن مخکې بل کتاب هغه نه مني چې ده شروع کړ او بکر صدیق نبی اسلام ته وکتل نبی اسلام سور کېږه شین کېږه د غوسې نه عمر فاروق ته دی وایي چې مور در باندې بوره شو عمره ته نبی اسلام ته نه ګورې چې هغه وکتل نبی اسلام ډېر غوسه و یو دم شروع شو رضیتو بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا رضیتو بالله ربا وبالاسلام دینا وبنبی محمد نبیا دا بیا بیا وی بیا بیا وی حتی چې نبی اسلام غوسه یخه شوه نارمل شو غوسه ګوره بهترین صفت دی چې د غوسې پشي سړی غوسه نشي بس سړی امام شافعی وایي کوم سړی چې غوسه نی یو شی د غوسه کېدو دی غوسه نه شو انې د خر نه ملاندې دی خر هم چې غوسه شي لته درکوي سپی هم چې غوسه شي غپ وکړي اوبه دي چیچي لیکن دا دوره نیک سړی دی چې که د مخکې د دین څوک عرضه کوي دی نه یاره مونږ بل نه خفه کوو مونږ تور نه پیدا کوو مونږ کې غوسه نشته نو دا به زه سړی غوسه ښه صفت دی نبی اسلام ولې غوسه شو چې د خدای کتاب موجود و د بل کتاب بیانو الله اکبر تا د پیغمبر وارث په جمعات کې لیدلی چرته چې د بل چا کتاب راوالي په جمعات کې هغه غوسه شي تندې مخې سور شي چې داسې کې د خدای په جمعات کې د خدای په کور کې بل کتاب بیانې داسې یو ملا تاسو ولیده او شته به د خلک ماته پته چې هغه وایي نه د الله په کور کې به د الله کتاب بیانې ځان له ګوره ځان له ګوره په کور کې خیر دی پوه شې خود خدای په کور مر خدای کتاب بیانېږي دا د نبی اسلام مخکې د خدای په کور کې عمر فاروق بل کتاب لسته و پوه شې نبی اسلام غوسه ورته وایي وایي عمره تا ته پته شته لو کان موسی حیا که موسی ژوندی وی دا د بخاري شریف روایت دی که موسی ژوندی وی علیه السلام لما وسعو الا اتباعی دا هغه دا طاقت نو چې هغه دا کتاب لوستی وی هغه به زما اتباع کوي هغه به قرآن لوستو تورات د الله کتاب و صحیح کتاب و هغه وخت کې نبی اسلام به د هغې نشاندهي کړی چې دا غلط دی دا غلط دی خو هغه نبی اسلام د سره رد که چې نه دا به نه لولئ نو نن خلکو کتابونه لیکل هغه بیانېږي د خدای کتاب لوستو کړی دا مسلمانان دي نو دریم صفت د متقیانو بدای متقی به هغه څوک چې د خدای کتابونه مني ایمان پرې راوړي خو هغه نور کتابونه اجمالا مني چې او د الله کتابونه او قرآن کریم تفصیلا مني تفصیلا دا ما چې په دې ځان پوه کوي د دې په عوامرو نواهیو باندې عمل کوي اوس که ته وایې چې زه خو قرآن منم نو ته خو تورات هم منې داشان که تورات نه منیم کافر کېږې پې که انجیل نه منیم کافر کېږې پې هغه ته منل خو چې ته قرآن زده کوې نه عمل پې دا شان ایمان خو ستا په تورات او په انجیل هم دی په قرآن باندې ایمان تقاضا دا ده چې په دې ځان پوه کړې او په دې باندې عمل وکړې دا د متقیانو څلورم صفت دی او پنځم صفت او بالآخرت هم یوقنون په آخرت باندې یقین کوي یؤمنون ونه وی یو ایمان ایمان مخالف لفظ کوم دی هغه انکار دی انکار خو نه کوي وجه دلته ایقان را یقین یقین مقابل شک دی بعد مسلمانان د قیامت دا انکار نه کوي خو یقین پی نشته چې یقین په قیامت دکه متقی دی دکه په یو کار چې یقین راشي نو بیا به هغه کې چې دې کې مې فایده ده او که یقین دې راشي دې کې مې نقصان بیا به نه کې نو چې په قیامت یقین راشي او قیامت شته دې به څنګه بیا ګناه وکړي دې به څنګه دو نمبري وکړي دې به څنګه ظلم وکړي دې به څنګه خلاف وکړي دا خو یقین په قیامت نه وي ان د دې وجې نه زنا هم کوي غلا هم کوي قتلونه هم کوي ظلمونه هم کوي ملاوټې هم کوي دو نمبری هم کوي چې چا یقین د الله په ملاقات به راغلی چې قیامت کې مخامخ کېږم او دا یقین چې الله ته زه اوس هم ښکارم دی به څوک ګناه کوي نو لفظ د ایقان راوړی دی
دا پینځه صفاتونه ذکر شو د متقیانو دی دا نور ځانو کې د متقیانو صفات راځي لکه دې صورت کې 177 نمبر آیات کې د متقیانو لس صفاتونه بیانې نور ځانو کې راځي ان شاء الله موږ به نشاندهي وکړو روزانه درس کې موږ د هغې تفصیل دې باندې کړی دی او کوم نو اولایکا اسم اشاره د جمع ده اسم اشاره د جمع هم ده او دپاره د مؤنث د مذکر د دواړو اسم اشاره ده اولایکا دا پنځو صفتونو والا خلق که ښځې دي او که سړي دي اعلی هدن په هدایت باندې دي مرب درب دی نه دا حکم د دنیا شه دی چې دا پنځه صفات تا په ځان کې راوسته نو حکم دې دا شو چې دا خلق اعلی هدن په هدایت دي درب دی نه او اعلی راړه مطلب دا دی اعلی لپاره د استعلا راځي په هدایت د پاته کښېنه پښتانه وایي وایي د خیر په ډیرې دي خدای کښېنو نو دا مطلب دی دا د خیر په ډیرې الله کښېنو ده د هدایت په ډیرې الله را کښېنو دا پنځه صفات ځان کښې راوستل واولئک هم المتقون او دې پنځو صفتونو والا خلک که سړي دي او که ښځې دي که بوډاګان دي که ځوانان دي که د پاکستان دي که د عربو دي که د هغه زمانې او که دې زمانې دي نو اولئک دا خلک هم المتقون عمدی دي متقیان عمدی دي کامیاب مبلغون فلاح کامیابی ته وایي لکه حی علی الفلاح موږ کښې وایه تاسو که نه اذان کښې حی علی الصلاح حی علی الفلاح عمده خلک کامیاب دي نو که کامیابېدل غواړي دا پنځه صفات را دا پنځه صفات برکه الله راځي چې قرآن ته کښېنې که نه اګوره اولایکه اسم اشاره جمع راړه المبلغون الف لام پې داخل کړی دی او مبلغون جمع ده هم په منځ کښې ضمیر فصل دی دې ته مناطقو ته رابط وایي نحویانو ته ضمیر فصل وایي واولایکه او دا پنځو صفتونه را خلک هم المبلغون دی دي کامیاب که کامیاب دي همدا دي که کامیاب دي همده که دي باچا ته کامیاب ونه وي وزیر ته ونه وي ډاکټر ته کامیاب چې ډاکټر شو کامیاب شو موږ خو کامیابي هغه چاته چې دنیا په کارونو کښې مالدار شي یا څه انجینیر وکړي ټیک دا دنیا کارونې کوي دي څه په دې نشته چې حلالو کښې خو اصل کامیابی دا دی چې سړی آخرت کښې کامیاب کړي چې جنت ته لاړ شي دا یې حکم د آخرت دی نو ړومبو پنځو صفتونو کښې د انعام تعلیم د هغوی پنځه صفات بیان شو یو یؤمنون بالغیب دویم یقیمون الصلاة دریم ومما رزقناهم ینفقون او دریم والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل سلورم او پنځم وبالآخرة هم یوقنون دا په آخرت باندې یقین کوي نو اولایکه دا پنځو صفتونو والا خلک کار ته که د پاکستان دي که د عربو دي که د هغه زمانې و که د دې زمانې دي دا پنځو صفتونو والا اعلی هدن په هدایت دي مربیم د جانبه رب دی نه او دا پنځو صفتونو والا خلک هم المبلغون دی کامیاب دي کامیاب همده که خلک دی او دا دوه آیاتونه مخکې چې دي په دې کې د هغه دوی فرقې چې غیر مغضوب علیهم دا هغوی صفات بیانوي دوه د هغوی حکم د دنیا او د آخرت ان الذین کفروا بېشک یو معنا عامه کو ښه لیکئ ما عام خلک چې کوم معنا کوي او بیا موږ په هغې کښې څه اعتراض چې کوم واردېږي د هغې به هېته نشاندهي دهي به وکړو او بیا موږ چې کومه خپله معنا د هغه به انشاءالله وکړو یقینا هغه کسان چې کافران دي سواون علیم برابر ده په دې باندې انذرتهم که ته یری دي یعنی که بیان کې دي ته ام لم ترم یا نه یریدی یعنی بیان ورته نه کوم لا یؤمنون د ایمان راړي که ته ورته قرآن بیانی هم او که نه بیانی هم د ایمان راړي نو یو شوبه راغله چې ایمان نه راوړي نو بیا ورته بیان ته ضرورت څه دی یو شوبه راغله چې الله وایي انا د تاکید راوړی چې کافران که تو ته بیان د قرآن کښې هم ایمان نه راوړي که ورته نه کښې هم نه راوړي بیا د بیانو راجت سو یو بل دا آیت چې نادل شوی نبی علیه السلام خو بیان د دې نه رستو ډېره موده ژوندی و دا خو دا صورت خو په مدینه کښې ړومبو په ړومبي کال نادل شوی دی نو دې نه بعد خو لس کاله بعد نبی علیه السلام قرآن بیان کړی کافرانو ته
بل قرآن چې بیان شوی د خلکو ایمان راوړی دی. وجه صاحب کرام خو اول کې مسلمانان نو ټول کنه ټول نو مسلمانان هغه ټول ایمان راوړی دی، بلکې هغه زمانه خو پرې اړومبی اړومبی آخره کې فتح مکی په ورځ باندې پای کې بعض خلکو اکرمه رضی الله عنه دارنګ نور امر العاص رضی الله عنه دې خلکو ایمان راوړی دی. نو دا خو نه ټیک. اصل کې لکه څنګه چې د هدایت سلور مرتبی دی دا جن دا کفرو چی دام پڑیرو مرتبو بانده او دام پڑیرو مانو پا پیلو شپگو مانو با کپر پا مانو شک را دی، کپر پا مانو انکار را دی، کپر پا مانو منافقت را دی، کپر پا مانو جادوم را دی. قرآن کریم کے دا بیدائی پا دا بیاد انشارا دا با کم چا دیده که کپر پا مانو دیده نو دیده منگه کم مانو واخدو دارنگ دا کپر دو اقسام دی غٹ غٹ ها. یو تو ای کفر جهل د جہالت دو جو تھڑے کفر کئی لکہ صحابہ کرام چیو دی کفر چیو دا جہالت و کفر جہنو بیان و تنوشو نو بس کافرانو یا دی دا مانا کہ پیخور کی بیان و تنوشو نو دا کفر کارنے کول شرکیات کول دارنگی بدعات کول نپوی دل دا نا پوی دا وجی نا غلطہ کولی کسودی کوم دا نا پوی دا وجی کو کبل سے غلط کاری کو رشوت یا غصی نا پوئے دا وجہ دی. یو دے کفر جہل دا جہالت دا وجہ کفر کول شرک کول بدعت کول. یو دے کفر عنادی. کفر عنادی دی تو وجہ چی پوئے شی و بیا خلاف شروع کی بیان و توشی او بیا غب خلاف راشی نو دینا مراد دا کفر نمراد کفر عنادی دی خواہ دا دی وجہ نا ابن کثیر مانا کئی وی ان دا دیکھ ستر الحق عنادن حاکی پڑکا دا زد دا وجنا تو من ممانعو کو یقین آگتان چی کفر یوکا دا زد دا وجنا انکار یوکا دا زد دا وجنا نو سوان برابر دا فدی بانے کتی ارے دا یعنی ارے دا ایمان لکا ابو جہل ابو جہل پا زد راغلو اس آقا خبی جان دیدا چی نبی اسلام پا حق دے وطاوی ما چی منگ تا منو صادق امینی وطاوی منگ تا منو خو منگ دا تا چی سوائے منگ دی بانی دا منگ شک دے منگ دا نمانو واشن نو دیدا یقینن آقا تان چی کپرو که دا زد دا وجی یا دا ناپوی دا وجی کپرو اور ناپوی دا وجی کپر اگتی کی گی قرآنو تا بیان شیل ٹک شی سنت تو بیان چی ٹھیک شی آیو زدیان نا دیانی دید مراد زدیان دی یقنان آکتان کپرو چی کپر اکڑے دے دی زد دو جی برابر دا فریوانی که یرے دی یا نیرے دی دی ایمان راوڑی یا کپرو پا مانا دا حق دا پٹول دوے مانا کافر دم کافر دا کوئی دے حق پٹ کی ان الذين كفروا يقنا كتان چې حق پټ کړی حق ته معلوم شه لکه مولا سم ایره که بیانو مې بیا ما ته خلق فین پیری وای ایره که بیانو مې نو بیا بر دې فین چیرو تایید شي نو ځکه نه بیانو لکه تاسو چې مولا ته د خلیو ورې توحید لفظ د توحید لفظ ولی ایره بیا به خلق ما ته فین پیری وای یا بیا بر دې خلق تایید شي نو دا حق پټ کړی دی بے شکا کتان چی حق پٹ کردے بیانی نکا نو سوان علیم برابر دا فری باندے کتی ارے دا یا دا این را یرے لاغمینو دا ایمان راوڑی لکا دی یہود علماء ختم اللہ علی قلوبیم مور والی اللہ دی پدرنو باندے والا سمعیم دی پغکنو باندے ام مور دے والا افسارم غشاوان اپستر کو دی بانے فردی ری فولم عذاب عظیم او دی عذاب لوی دے دیدہ کس یو اعتراض رانے ختم بے لکی گی مہر تا لکہ او شے یو تیلے بھی اے کی لپاپی واجی از شے پکی واجی او سسوتلے مدہ تتاو کی او لاک پیولا گی لپاس بے مہر رگے دو حکومتا او دا گا تیلے نچی ششے او باتی نگا مہر با ماتے او گا سوتلے با تلرکے کنا نچو کلاو شی یو شی با تیو بات یا شی با کی دننکے دار یو سندق دے سندق تا تالاو دا غیر چاپیر کپڑا تاو کن او لاک پو لگو مہر پو لگو اوز اغبا سوک کلاو اغبا دا غیر دیموار خلق کلاوی
ای براشی لاک بولا مار که کبر چه لاک مار که بی حکومت نیتی لکه داوستی دا کم بیلنٹ فیفر وی دا بکسونه و نو دیتی محرون لگولو کنا چه کم زیمار خلق کران دی پا مخی کلاو شو خلق دو خلق چرا چه دا گره خالی دو گره دا پیره چه کم انتخابات شوی نو دیر زیاد شفاف و دیر مدیدار شوی دی اگر چه منگ دا انتخابات و قاید اگه نیو پا دا طریقه تک دا اسلام مطابق نا خو بیا ما دا نور دلن خشوی دی نور دلن خو بگو دیر زیاد چل ول بکید بکسیو بگی بدل دا پیر بیگی ایسوم نشی دیو جن دی پر دی پر چکه مغلق خلقو چې په دان لای باندې ودان کامیابو انو هغه اوی د وخت نشی دان لی بکی دان لی نکیدا کدان لی کیدا خو به پاس شو ای د پاتو چې دان لی کیدې نشی انو د وخت دان لی بکیږي مطلب چې مون خادم په لوی جنوس بیا دان دا باندې نو مهر دی ته وای چې په یو شی باندې ولګي نو هغه علم یا یعنی اغیشی اگه بکسی تا یا اگه تیلی تا بیوشی علا دن نگی چا مهر مات که یا اگه که چا دن نشیر علا براودی چا مات که نو دای پزرون بانه اللہ مهر رگو بندی کالا نو تا حق دن نکیگی نتینا کفر بار کیگی او دای پا گرو بانه اللہ مهر رگو حق و تا نشت لی او دای پستر و اللہ فردی را وطی حق نشی لیده ولی هم عذاب نادیم دیل عذاب لیده اتی دیدم شو بدا کنن چی اللہ والا ضرب بند کنو اتا حق دن نکی دیشی نتی باطل بار کی دیشی غوگونی والا مور رو حق نشی آوری دی آسترگ والا پڑی حق نشی لی دی نبی آوالا هم عذاب و نظیم و عذاب عظیم والی ورکی دی دا مطلب دیش دی گنانگار ندی دی خو مجبور کری شوی دی نانا جوابی مخ کی حد که من کرو چی نلی دی کفرو یکنا آکتان چی انکاری کری دی زد دو جی این دیتا مقوا چه انکار او کی یا اقرار او کی پا حق بانه خودی دا زد دواجی نا اقرار او نا که انکار او که نو اللہ والا مهر بند که مهر که مهر اللہ والا دلن که حدیث گرادی نبی اسلام فرمائی وی کل چه او مومن یو گناه او کی انده گناه دواجی دا فضل بانه یو طور داغوشی نو کده توبه او ویسا ناغ داغ صفا چی ری صفا چی اکا توبه او نباتی نو بل گناهو کی نو چه بل گناهو کی نو غدره لگ زیاد تور شی نو بیا بل گناهو کی نو لگ نور تور شی حتی که چه گناهو نا کئی کئی نو دره طول تور شی او دا دیتا و اشاره اللہ کرده دیتا اللہ اشاره کرده چه بران علا قلوب ما کانو کسی منظور متفیفین آتا برتی رکی بران علا قلوب بلکه زنگ را غره دی پدرون بانه رزنگ راو سے دی پدرون بانے آگا چی دیو کون کی یعنی دی خپل عمل دو وجه دی پڑو بانے مور لگی رال تیتی نا تعبیر کرے پا زنگ سرا او دل تا تعبیر کرے پا ختم سرا نو مور والی اللہ دی پدرون بانے دی عمل دو وجه اول نے والا مور نو والی اللہ تا پتاو لکا ابو جہل چی دی با پیغمبر اسلام بزی نبی اسلام بدل لیگا ما ابا قرآن بیانی او دے با پزد را دی چی دے پزد را شی پا لوح محفوظ کیلی کو دے پا تقدیر کیلی کو چی دے کل پزد را شی کال دوا دری سالور بلکل مقابل درو دی نمانی مقابلی کئی نو بیاولا اللہ تا پز با لڑا مہر کوم نو تقدیر کی داو چی دے درو پز مہر کوم خو اللہ والا اولنا مہر نو لگو رخا اولنا والا کلاوڑ پری خو اڑے والا کلاو بریخو دا مقاوا کدا قرآن ما نلوے نو دے بم رضی اللہ عنو لکدا ابو بکر صدیق لکدا نبی اسلام نزدیق بلو دا ابو بکر صدیق نے تسا رشتہ نزدیوا باشن نو دا دے پا زد نادراغ دو نمانل مقابلی شروع گر اللہ علم محرو دے زمانہ کے یو دا قرآن شروع شی نو اللہ تا فدی سوک بمنی سوک بنمانی خو لیکن مہر ورنی والے والنا چی قرآن شروع شی او کال تیری دو تیری دے مقابلیم شروع کی نو بیا اللہ آڑا مہر کی نو بیا ندنا باطل و تیشی ندنا حق دن نکی دے شی نو مطلب دا دخپل گناو خدای دے مجبور کردنو دا تقدیر مثلا پدی که حل شوا چی بعد خلقوائی وی تقدیر لکه حدیث کرایی تقدیر دا دنیا رو پیدایش تا 15 درکال مخیلی کلشه دار چا کسو کافر دا اغا املی کلشه دا چه کافر ده کسو مسلمان اغلی املی کلی کسو که
بل سو نو دا لیکل شوی دی د مور په خیټه کې بیا د هر انسان چې دی د څلورو میاشتو شي د مور خیټه کې د ده اعضا الله برابر کی سترګې پوزه خوله لاسونه ګوتې دا ول ورکي نو بیا الله فرښتې دوی څلور شیان ور ولیکه د ده عمر د ده خوراک د ده نیکی او بدی او د ده انجام اخرت ولیکه چې جهنم ته که جنت ته به ځي نو دا هغه تقدیر دی کوم چې مخکې الله لیکلی نو دا ولیکلی شي نبی اسلام وایي جف القلم قلم د تقدیر اوچ شوی صحابي وایي چې یا رسول الله چې قلم اوچ شوی دی هغه به کوي چې کوم لیکلی شوي دي نو بیا موږ د عمل سره د نبی اسلام وایي نه عمل خو به کې ته چې کوم کل میسر لما کل لما خلق له هر سړی اسان کړی شوی دی هغه کار ته کوم له چې پیدا کړی شوی یعنی ته چې کوم کار کې نو په دې پوه شو دا زما تقدیر کې اوس دا قرآن ستاسو په تقدیر کې دی چې دې له برادې نو دې دا ستاسو اسان کړی شوی دی څوک د کوارټ روډ نه راغلي وګورئ او څوک د یونیورسټۍ نه راغلي دي څوک د دین بهار نه راغلي څوک د سربلندپور نه راغلي څوک ګلبار نمبر چار نه راغلي زنانه هم راغلي بوډاګان هم راغلي بیماران هم راغلي روغ هم راغلي د کم کم ځان راغلي دي خلک دې ګرمۍ کې څومره ګرمي ده دیکھ راغلي او څوک دې ګاونډ کې نه راغلي دا ولې دای نصیب کې الله ته پته وه چې د دې ګلبهار ته به یو کس راځي هغه به هغه ځای قرآن بیانوي او دی به د ضد د وجې قرآن له نه راځي نو دی له هغه لیکلي دی نشي راتلی ولې دی قرآن بدې شي نه ولې دا کافران دي نه مسلمانان دي قرآن یې بد شي نه قرآن خو نه شي بدې موزونه کوي تندیم تور کړي ځان له حج له هم دي مسواکونه هم څخه دي بډیم راښکلي دي پټکې هم والې دی قرآن ول نه راځي دا الله دی لیکلي دي چې دی به نه راځي الله ته پته وه د دنیا له پیدایش نه مخکې چې ګلبهار ته به خیر رحمان ځي هغه به قرآن بیانوي هغه ځای کې به خلک په ضد راځي او چې نه کینو ول موږ به دته کینو نو الله وایي نو الله وایي چې دی به داسې انکار کوي کوي زه به له مورم نو چې مور ول والې نه و خو چې قرآن چې ودشو کال دوه درې زما درېش کالو شو دلته 1995 کې راغلی ما دا ډومبني شاګردان زما شفیع خان دي زرین حجي صاحب دي او اشرف باچای د مولانا نواز او د عالمگیر دي د دې مشر ورور د دې پلار او د دې بخیام دا د ما ډومبني دا حجي صاحب چې ناسته حبیب الله جی دا ډومبني دي نو دې کې ناسته ده انور کې نه ناسته اکه چې نه دي ناسته حجي صاحب نو څو خو دلته نه مړ شو لاړ او څوک لاړ ده خو قرآن ته کې څه ژوندي دی دشته لیکن قرآن ته دی راغلی ړول الله مهر کو اول نه مهر نه والے هن تقدیر کې دا و چې دی به ناراضی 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 نو مهر بوله پوه شئ پوه شئ نو اوس به معنا اسانه شي دا نه جګری چاله مهر او کافر کا چاله مهر نه دی مسلمان کا دا خو نه دا خو به ظلم وي الله ظلم نه کوي ومن لا یرید ظلما للعالمین الله خو ظلم اراده نه کوي چې ما له لیکلو دی به قرآن ته کینی او بل له لیکلو دی به نه کینی نو دا خو بیا د ما دا خو بیا ظلم بشي ابو جهل له لیکلی دی په تقدیر کې چې دی به کافری او ابوبکر لیکلی دی به مسلمان دی که د ابوبکر څه کم حالو بیا او د ابو جهل پکې بیا څه ګناه و نه نه دا چې کوم له کفر لیکلی وم دا د خپل عمل الله لیکلی و چې دی به په ضد نه راځي او دا چاله چې ایمان لیکلی و دا د عمل لیکلی په تقدیر څوک پوه شي په دې څوک پوه شي دا مسله وایي ګرانه تقدیر دا هېڅ ګرانه نه خو چې څوک پرې پوهېږي بل پرې پوهولی شي اوس به معنا راشي ختم الله علی قلوبهم مور والے الله دې پدړو باندې د دې د ضد وجه د اعمال د وجه والا سمعوا او دې په غوګونو باندې ملا مور والے د څه د وجه د دې ضد وجه والا اثر غشا اب بزرګ باندې د دې باندې فردی دې د دې د غفلت چې ځان غافل کړو د قران نه الله په فردی راځي اوس کته دې دا بیان کې ک بیان نه کې نو د ایمان نراړي لکه سورته یاسین وګورې دغه څه ده دوی استمه صفاره کې آت نمبر نو
وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا اگردوري منغا مخي دينا سدا بندونا ومن خلفهم سدا ارسل دين بندونا فاخشنانو پټکړي منديلا د غفلت فردې په موږ راوځي او فهم لا بصرون نو دی نویني حق سو سوان علیم برابر د فری باندې ان درتم کته یته دی یری یعنی بیان وته کې هم لم تنرم یعنی ری دی لا یؤمنون د ایمان راوړي دی نه مانی نارنګ دلته ما ختم الله علی قلوبهم دای حکم د دنیا شو دو تی پار دیو لذر کرد که یو زدی اینا دی دوی بحق پتول یو زدی اینا دی انکار که دو زد دو جی او دوی بحق پتول که نو ختم اللہ علی قلوبی ما در دنیا وکم چی دنیا که تا اللہ دا فهم دا پویدو اگر سباب آتا پرده که بی سوچ کنو پا اوبر رسید حق تا پا گونو بی واوری دا حق تا بور رسید حق بی قبول کن پا سرگ بی اولی دا حق بی قبول کن اللہ والا ارسا بان کن دی دا عمال دا وجی مور والی اللہ دی پردو نبانی دی دا زد دا وجی آدی پا گونو بانی دی دا زد دا وجی اپا سرگ دی بانی فردی دی دا غافلات والا ما عذابون عظیم او دل عذاب لوی دا اخرت حکم لوی عذاب ولا الله ورکه وسه دا نه چې غنی الله ولا زړه مور کو او ولا عذاب چرګه ظلم دی نه در دې عمل دغه سزا ده و من الناس او بعض خلقنا من اتو دی یقول چې وای د دې دانه رستو اگر درې فرقه ذوالین دا غي ل صفاتونه بیانې د حکم د دنیا او د اخرت بیانې یو صفات ګورئ د منافق لومبه صفات په خله یو پړه کې بلا دا می دا صفاتونه له بیان نه د دې دو فائدې دي یو فائدې دا نه چې موږ مسلمانان منافق چاته وي په دې له ګوډات ته کوم منافق مسلمان ځان ته وي او کافر خو د منافق دوا قسم دی یو منافق اعتقادي دی چې عقیدتن هغه کافر وي نا کافر ده یو ده منافق عملی چا عقیدتا مسلمان ده خو عمل ده منافقت کوي و دا ده مسلمان او دا کل جوڑی ده هم پو اصول کویلو کل چی یو زائه که یو پیغمبر بر آگه یا او ده پیغمبر یو وارث راشی دا اللہ کتاب شروع کی نو اول که دو قسم خلقی یو منون کی وی ده قرآن یو نمنون کی خی مقابلی وی اگر منون کیم زان قربانی در اللہ پا کتاب پا توحید بانی اگر نه منون کیم زان قربانی پا مخالفت لکا ابو جهل دی دا کرا خلی کی اگر که پا کپر کی بھی خوک کرا بی پوشه دی دو نمبری نی کلا چه بیا مسلمانانو که تکڑا خلق را دن نشی دی زور را شی نو بیا دی کافرانو که چکم بیغیرت خلی کی نو آغای مفاد فرس خلکه مفاد فرس طولا نو آغای بیاسه که دی ملک و تا لوٹا وی آغای بیاسه چل که چه آغای دی مسلمانان زان را ندی که منگ ستاسو ملگری او کافران تا وی منگ ستاسو ملگری ار یو سڑ خوشحال ساتی ار یو نو دا منافق اعتقادی ده یو منافق عملی ده دا مومنی سیی خود سستی کئی پا جہاد کی سستی کئی پا انفاق کی سستی کئی پا موس کی سستی کئی سارا زانو بشیئے دے پا نفاسی نو دا نفاسی دار منافقان صفت تے نو دے کافر دے پا دیبانے خود سستی کئی یہ روئے گا لاخ وقتی دے ازان لبے حکم خیر دے جمعی سر بیسکو ما ازان لبے حکم لاخ وڈیر وقتی دے اکثر تے قضا شی دارنگی دی جہاد نخبر شی او رو ازدما سستی کئی دارنگی مال لگول کی سستی کئی نو دا عملا منافق دے خلی عقیدتن نی منافق ہاں رو رو کچر دا عمل دا پری نو خود آخر کار دے اعتقادی منافق شی یعنی اب یا کافر شی نو پا مکہ کی منافقان نو دو قسم خلکو یا کافر سوچا لکه بوجال داغ پارٹی او یا مسلمانانو نبی اسلام ملگری مدینہ کی بیادری قسم شو
مؤمنان او کافران او منافقان نو دې راکې دې منافقانو صفات بیانې ځکه شی پېژندې چې په صفاتو چونکې دا د مسلمانانو اندرونی خلک دی د دوی دپارې ایاتونه هم زیات کړو ګور کافران له دوه ایاتونه او منافقان له دیارس ایاتونه بیانوي ځکه دی شر د دوی نقصان د مسلمانانو فرض زیات دی دا د لستوڼي مار دی د ده نه ځان بچ کول ګران دي د دې وجه دی صفات یې بیان کړي چې ته وپېژنې یو فایده یې دا ده دویم فایده یې دا نه خدای مکه که په تا کې وي یا ما کې وي انسان خو د غلطۍ نه ډک دی که په ما کې یا تا کې دا صفات دي ځان نه لرې کا دارنګې وګوره چې یو سړي کې دا صفات دي نو ځان ته بچ کړه دا منافق دی دا دې دپاره بیانې نو لس صفتونه یو صفت ده چې په خولې یوه پړه کې بله نمبر اټ کې په خولې به یو څه وایي پړه کې به بل لکه نه څه سیاسیان سیاسیان څه وایي وایي په سیاست کې هره خبره چې کوم دی وروستی خبره ختمي نه ده مطلب جن سیاست شه منافقت ته دا د انګریزانو سیاست ته کم چې مسلمانانو سیاست ته آی که دا خبرې آی که اره خبره کی او ختمی بیا خری به د اسلام سیاست کې خود له خود کفر سیاست چالو دي په کوم کوم طریقو ځان مخکې کوي په ټاګای په بیمانه په څه سبا طریقو دا وای سیاست کې اره خبره هر په اخر نه ده مطلب ہے چې ما دا اوس کوم خبر ته توګه د بل روډونه جوړول ور دا کوم دا وای زه دروغ وم ادم وای او کنه خپه پوي دا دروغ و ادي او تر کوي دا منافقان هم به صفات جدا خړې وي د ځان ساتي په دې بیا بیا مدو کوي کوي منګه ما دې درو لک تایید کو دا عمران خان ځالان کدم عمران خان سره ما انم سیاست دغه سیاست موږ نه دا نه کیږو خو دې جمهوریت ته غلط وایم یو سره ته غلط وای نو بیا موږ په دا نه کیږو بسنګ ما هم ملګر ته ویلي که کله زه ودرم سیاست ته په دې سیاست نو ما به نه مانی ګوره ځکه انسان هم کېدی چې غلطي وکړم ما به نه مانی ان که مولانا ته به ودرېده نو موږ نه منو پوه شو موږ نه منو سیاست کې د دې وجه نه موږ ویلو دا سیاست مونږ منو اثر نه خو د دې سړي ما ولې تایید کو ما دې ولې تایید کو چې مونږ مقابل کې وکتل چې هغه ډیر خراب خلک وو ای دا ملک تباه کړو انور هم تباه کو بالکل اخر سر ته رسول یا خدا زمانه چې زمونږ ایوب خان امریکای ته لاړ نو دا هغه وخت کوم بادشاه وو هغه سر د خپل خدي ول ایرپورټ ته راغلو ډور عزتمند زمونږ ملک پاکستانی چې مونږ لاړو کوي ته نو موږ له چې کوم عزت عربو کو 1977 کې زمونږ نه مخکې چې تیرو هغه له عزت کو لیکن د اخره کې بیا چې زنګ بادشاهانو کوم کارنامې وکړي لاس نیو سوال کو دو نمبر کولې نو اوس هم عربو ته لاړ شي اوس چې امریکا زنګ بادشاه لاړ شي پرتوک ته وباسي دا چا د لاره دي ناکار بادشاهانو لاسه یعنی دور مسلمان سپک کرده دی خلکو دور دا پاکستان سپک کرده دی چه دا منگ دا پاسپورت اگه گوری نو چه گورو دا دا دو نمبری خلک دی نو پاکستان هم دو نمبری ندی خود دا دو نمبری هم دلا تیک دا ایوه بگه دو نمبری هم خود خلک پاکستان گو دیر زیاد خود خلک دی تکره دکره خلک پاکستان خود دی باچان دو نمبری هم دلا سا نو ما دی سری تایید کو چه ما که دا نور را لبیا نو چه دین بعد من کم دا دیر سی دکه یو یو سړی باندې چې ماشوم پیدا شي نو تقریبا سپونه 2,00,000 روپۍ په هغه ماشوم هغه وخت کړی دي که د غریب بچی دی که د مالدار دی دا دې خلکو د لاسه سیاست خدا دی دې ملکه او دی وایي زما لیډر ښه دی او زما لیډر وایي ډېر پوه دی او په خپله دا وایي چې په سیاست کې هره خبره هر کې اخر نی زما دا خبره ختمی نه ده دلته مې ته وکړه بس دا کوم دا کوم دا خو بیا منم نه بیا چېرته ویلي دي منلي دي کړي دي چاله سم نه کړي دا دو نمبر هم دا ړوم به صفات د منافقانو دویم صفات یو خادعون الله الذين امنوا نمبر نو کې ټګي به کوي نو دا ټګ مارو په ټګای باندې اوټونه خلکو نه اخلي او دریم صفات و ما شعرون شعور پکې شته یو د عقل انسانانو کې دا پنجاب پويږي او شعور په حیواناتو کې وي دا په زار پویږي لکه یو زمیدار دی په غویانو باندې وی کوي نو غویان د شعور شته ستړي کیږي او ګرمي کیږي لیکن انجام ای د فتح نه دی دا یو منصب فارکو دارنګي یو سړی په سر پړنی خره
ایو سړی په خر باندې پنډی خره دی خر ته احساس کیږي چې ستړی کیږي او سره شیر باندې پروت دی خو پته ده نه چې زه څه لوړم دا پنډ دا بار او یو انسان دی هغه باندې پنډ پروت دی هغه ستړی کیږي ما هغه ته احساس هم دی چې دا زه څه دا پنډ وړم نو په حیواناتو کې شعور وي او په انسانانو کې عقل وي ښه وما جعلون دین شعور نفی کړ چې دا په خولي یو څه وي په اړه کې بل څه او ټګي کولا نو هغه عقل څه چې الله ته شعور درې کړ دا درېم صفت دی او څلورم صفت فی قلوب مرضون پړونو کې مرض دی مرض دوه قسمه دی یو جسمانی دی لکه تبه ډوخې دارنګې تایفاید وغیرہ جینڈس دا جسمانی بیماری دی او یو دی روحانی بیماری روحانی بینم بیماری شرک شو منافقت شو وغیرہ دا نو دو کسم مرضو ندی ادھا دی دوارو اسباب صدور دی دی روحانی بیمارو صدور سبب دی یو فساد دی یو ضعف دی یو ظلمت دی یو بیعتدالی دی اخلاط و اربعو دی یو ظلمت دی صدور شو فساد میده که فاتی دی مادی رجمه شی نو سڑه ناجوره شی یا سڑه کمزور بودا دی اگا ریزشنس پاور اگه کمزور شو دی بیماره پیٹه که دن نقص طاقتو نا چی دای مقابله کرو سڑه بیمار شو او درم بیعتدالی دی اخلاطو یو خیل زیاد شه ابل کم شه اصدور خیل تا دی یو وینه ده یو بلغم ده یو سفرا ده یو سودا ده اصدور خیل تو نه انسان بدن جوړ ده نو دک یو زیاد شه ابل کم شه بیعتدالی ده اخلاط اربعا ده درم سبب اصدورم ظلمت ارس گرد ورد کی ریجه اول ډوډۍ وخوري غوا خور بیا په ریجه وخوري بیا په میوه وخوري بیا په اوبوس کې اندا په دن نه په خېټه کې غلیان جوش وېدا مخې ته چې کم شی وي هغه نه یادم شي روسو چې کمزور وي غازم شي هغه وتل غوړ لار بند ده نو لار شته نه نو هغه بڑا سو کی سر ته بڑا سو کیږي په پسر می تیار ده په پړ می تیار ده اړ نه اگه گیسون رتا ہوشی و یه رمی تنگ ده نو ارسی گردو که دیده وی ظلمت دا صدور اسباب دی زاری بیمارو دارن در روحانی بیماریم صدور اسباب دی یو سڑی که فساد را پیدا شی دا دیده اوڑی آلتا دارتا را اوڑی دلتا دا فسادی نو ده منافق شی دویم ضعف ده بزدلوی یه را که حق وای ما نو سوک می مرد نکی امامتی را نلار نشی سوک بیا سراکی نه دا مولیان تا اکثر رکی دا مرد او درم سبب ده بیعتدالی یعنی زانی پورا پویا کرده اینا مجید بل دلیلواری روی دیبم تیکی مجید بل واری دیبم تیکی حد تا که جده منافق شی بیا او صدورم ظلمت ارچه ترکینی پاس ده ارچه خوریس کی ارسو که دوست بیدتیم دوست ده مشرکم دوست ده او منافقم دو ارسو که دوست ده ویرمون چه سر توڑ نفیدا کهو من ده صدورم سببی فی قلوب مرضون دهی که مرض ده او فینزم صفت بی ما کانی اگذیبون آیت نمبر لسم که دروغ جن دی او شپگم صفت آیت نمبر گیاره که وید آقیل لهم لا توسو فی الارض کلا چوی دیتا فساد ما که بدما که وید اینما نحن مسلمون من خوی اصلاح کهو من خوی جوڑ پیدا کهو کئی با فساد خلق برا قرآن ناری خلق لبا قیدی خرابه خلق لامال خرابه من خوی اصلاح کهو دار منافقانون شپگم صفت اوام صفت آیت نمبر تیره که وید آقیل لهم لا توسو آمنو کما من ناس قالو ان امنو کما من صبح یعنی حق پرستو تا بیوقو پیل دار منافقانو وم صفت دی یو سره با دین کار گردی با دا کم مکل دی ارچه سره شر پیدا کرده دار منافقانو صفت دی او اتم صفت آد برتی را که اخیر گولا که لعلمون جاهلان دی جهل او نهم صفت آد برچودا که ویدان اقول لذین کل چه مخامک شا کسان تا قالو چه ایمان را خالو وایدی آمن نمگ ایمان را وایدا خلوی لیا شاعتی نو کرده چه خبر شیطانان و سالار شی نو وای منگ ساس ملک دیده ارچه عمل کرده بای
دے بچا سر توڑ نہ پیدا کئی حق فرض سرم دے جوڑ دے باطل فرض سرم دے جوڑ دے دار منافقان نہم صفت اول اعظم صفت آیت نمبر 15 کے فی تو یعنی بیا مہون حیران و پریشان امید چا منو دا اللہ صفات چھ ذکر کی نو پوشے نو دا دنیا کو مولا ذکر کئی وما کان محتدین آیت نمبر 16 چھ دائی صفات ہوئی نو دائی با ہدایت نمو دنیا کے اور آخرت حکم اور ذکر کے نمبر 10 کو لہم عذاب و علیم دیل آخرت کی لئے دردناک عذاب دے گورا اخیار طبیب چکلا بیمار اور لڑشی دے دری کارا کئی یو دے تشخیص کئی تشخیص یعنی مرض مرمج دے تس مرض دے نو گوری یار دے تا جینڈس دے او کدے تا بلڈ فریشر دے کلو بلڈ فریشر دے او کدے تا بل سشے دے کینسر دے نو چی دے کلا آغا مرض معلوم کی نو بیا دے دا معلومی دا تا لگی دلے دست دو جینا دے آغا سبب معلوم ہے نو بیا درے ما خبر کئی دا دی علاج چی علاج سرے دی دا کے دا دی مرض دا دی تشخیصو کدی دا مرض لگی دا منافقت دا اولی وطا لگی دلو زکا چی پخلی یوا پڑکی بلا تگی واشن دارنگی حق پرست بے غلط خلق بے فساد بے کوتا بے اصلاح بے دائی سبب ہو نو علاج سے شیرے علاج دا دے چی کچر دو تا دا فساد دو وجہ نمر لگے فساد دے ختم کی اصلاح دیزان کی فیدا کی کدو ظلم دو وجہ نا چی بزدل دے بزدل دے ختم کی پا اللہ دے بروتو کی چی زمان رزق پیمامت آئے کنے دے دماری پا چاندو کنے دے حق پا بیانو کدھا تا پر دینا لگی لی دا یعنی دا دلیل دا کمی دو جنا نو قرآن تا دکی دی دلال بوفی جن بیابا انشاءاللہ مرض وطن لگی او کدھا تا مرض لگی لی دی دو جی چار جا تر ناس پاسی ار جا تر ناس تا فاس ختم کی غلط خلقو تر نکی دی غلط خلقو دوڑای دی نکری ان انشاءاللہ مرض وطن لار چی اس لفظی ترجمہ رکھا وَمِنَ النَّاسِ بعض خلقنا بعض کافران ناس نمرد دا کافران این ندردی کفرو بعض کافران ناتو بی کی وائی پخلی قول صفت دا خلی دے ایمان صفت دا زرد دے خواہ خیال کوئی بعض کافران ناتو بی کی وائی پخلی بانی آمنا باللہ منگی مارا پا اللہ بانی پردر اتنائی باندے وما هم بی مومنین آنے دے ایمان راوڑن کے زرد ناتر کی ایمان نشتے منافق دے کنا دا خلی او دا رو خبر یون دا فی ایو خادون اللہ تگی کئی دا اللہ ترو تگی نیشی کی دے ولی تگی کو آگا چا تر کی دے چی پاغبانی سشی پٹ پا دے کی دے چی ما تر با تگیو کی نبی اسلام تر بے تگیو کرا صحابو تر بے تگیو کرا لیکن خدا تر بسن تگی کئی نو منگ مانا کہو یو خادعون اللہ تگی کئی دا اللہ تر پخپل خیال باندی کول نیشی کو دیخ پڑ لکوئی گی ما اللہ اٹھا گو اللہ گنی ما دوکا کہو والذین آمنو ادا کسان تر چی ایمان راوڑ دے یعنی مومنان تر تگی کئی فما اقدعونا ادا تگی نکئی مگر خپلو دانو سر سوک چی دو تگی کئی دا اللہ تر و دا اللہ دا مومنان تر حقیقت کے ذان تر تگی اکڑا وما جنون دے کئی شعور نیشتے یہ دا دا خرون ہم لاندی دی دا چی مومنان تر تگی کئی دا خلی خبر یو دا تڑو بلا دا دے کئی شعور نیشتے یہ دا خرن لاندی دی سپین لاندی دی غین لاندی دی فی قلوب مرضون پدرون دے کئی مرضون منافقات فزادم اللہ مرضا تو زیاد دیگی دیل دا اللہ دا مرض دا دعا دا بد دعا دا نو اللہ ہم بد دعا کئی بد دعا خو منگ زکا گو چی منگ زر تو زیادتے ہو کی نو منگ والا سزا نشور کنگو یا اللہ تی تباکے یا اللہ نو اللہ والی بد دعا کرا اثر کی امام قرطبی وی ویدہ بد دعا اللہ دل تراؤڑا تا تا ما تا چل خیی چو تڑی کی دا سی فتونی بدعا واسا جائز دا چی دا دا خلی او دا دزڑا فیل یاو نده قول فیل یاو نده تگی کئی دا مومنان سرا دا اللہ پا دین کی تگی کئی واشی مرضیان دی منافقان دی دروغ وی نو
تو تو نو زیاد دی کی دیل اللہ دا ور یا اللہ نور خبر زیان کی اللہ نور خبر زیان کی نو یا خدا دعا دا یا دا خبر دے دوی ممانا خبر دے اللہ خبر در کئی فزادہم اللہ مرضا نو زیاد بکی دیل اللہ دا مرض چی علاج نہ کئی چی اگر فساد نہ ختمی دزاننا دارین قرآن تکین نہ چی علاجو شی نو اللہ بلدہ مرض لالا زیادہی ولو عذابن علیم دیل عذاب دردناک دے بما کانو یکذبون فساب دا چی دے دروغ کون کی دروغ انگو کذب صفت دا قول او دا فعل دوار دے کذب پا خبر او کی مکیوی او کذب پا عمل کیومی لکتن چی صدق صفت دا قول او دا فعل دوار دے رختیا عمل ارختیا قول رختیا وینا دارنگی دروغ عمل دی عملو دروغ دے دی وینام دروغنا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَّجُوا لِشْدِ مُنَافِقَانْتَ لَا تُبْسُو فِي الْأَرْضَ فَسَادْ مَكَئِ بُدْ مَكَئِ فساد دو قسمه ده یو دنیاوی فساد لکڑاکی شو اغلا شو جگڑا شو دا فساد دا دنیا ده یو فساد دا دین ده دا دین فساد لکا شرکیات کئی بدعات کئی حق پٹی دین فروشی کئی باشیم نو حقیقت کی کئی فساد او اغیطوی اصلاح او کل چه ولی جایتا فساد مکوی یعنی دینی فساد مکوی ولی شرکیات خوروی ولی بیداد کوی ولی قرآن خلاف کوی چه خلق رای دیتا دیل علوم پکار دی نو قالو ویده انما نحن مسلحون بیشک منگوی اصلاح جوڑ روستون کی من جوڑ فیدا کو دو خلق منس کی من زگا من گوش دیار طول یو شان چی جوڑ خشی رے چی جوڑ پیدا که مسلمانانو که خو گوره دانه چی مشرکان و منافقان طول جوڑ که گوره بایی کادوم شده گوره جوڑ نیوی من خو جوڑ پیدا که من ده چه بد نوویو اللہ خبر دار این هم یقینان دهی چی ده این راوڑه ده هم جمع راوڑه ده اور بس هم زمیر فصل راوڑه ده المفسدون که علی بلام بداخل کرده مفسدون جمع ده ده دول تاقیدار او اللہ حرف تنبید ده دول تاقیدار تو گره اللہ خبر دار این هم یقینان دهی چی ده ده چه قول و فعل یو ده نده ده چه تگماری پڑک مرار ده فساد تا اسلاوی اللہ خبر دار این هم یقینان دی چی دی هم المفسدون امدهی دی فساد یان دا چی زان بند از برگا جامع چولی دا اصل دا دا قرآن چی خلق منی کئی توحید نا خلق در کئی اصل فساد یان دا دی اگا دا کوان اگا فساد یان دویم نمبر دی دا چی حق نبیانه دا اصل فسادی دی اگا مولا چی قرآن نبیانه اگا مولا چی رد شرک نکئی بیان دا توحید نکئی رد براتو نکئی بیان دا سنت نکئی اصل فسادی دا کرده نن چی بری ملک سور فساد ده دا دی سبب مولا ده وی عمران خان قبر تا سجده وکا شرک وکا نمائی دا چا ویلی دی چی دا شرک ده وی دا وی ما دا خسر ما ویلی تاستا تا شرده مولا ما تو خیلی پی خور که خیلی تر کراچه و خیلی دیوبند پور و خیلی چه مولا دا ویلی جی قبر تا تیجده شرک ده او خیلی ده تا خود چه اندی ویلی تا خو ما ویلی دی نو ما تا چل خیلی دا خو ما ویلی دی او عمران خان که سجده کرده دا غطه سپا توا دا خو طول کهی دا خو استاد مولیانیم که دا سور سیادران چی دی سو قبر پا پایو بانوی دا خو طول داتی کهی خود دی سبب زده دا مولا که مولا بیان کرده وی نو دی بول دا فساد کو ولی به قبر تسجده کوله نواز شریف دی دا نواز شریف دی چی با قبر ولی وینزه ولی بیتن دواغانی چی سنگا پاسی یا مهم شروع کهی نو لرشی داتا گنج بخش چی وطوائی سی دلیه جوری دا اگر دا قبر چافر توابونو کی اگر دا سجده وی که وطوائی ما با پاس که گره اما پاس که نو چی فاس شوی دا من بابا پاس کن اچی فیل جوری دا باز منگا دا سکوتایی شد بابا پا تکریم کنو نو دی اصل سبب سو گه مولا که مولا قرآن بیان کرده وی نو نن با نواز شریف با ولی قبر وینده عمران خان ولی قبر سجده کوده اصل فساد جان دکه دی دا دینی فساد جان دا جه
لګیا دي. نو ما ما تاسو ما دا تاسو ما ته اوسو خدای چې کوم دینی جماعتونه دي فضل رحمان شو او دا جماعت اسلامي وره هغه ویلي چې عمران خان شرک وکړه او خا ای ویلي دي نه دي ویلي ولی ای ته پدای کوم وو چې شرک وکړو خلک راته دا تاسو مخ کوي نه وي کني خو دا فطره خو مخ کې نه دی ویلي نو زم نه وي عمران خان وای شرکو ما دا چا تا ته ویل زم مجبور تر شو رو شو جوړ کړو ما ته ګور یک شرک ټول کوي کنه خدا نور فراډیان دی ادامل تبا کړ دے او د کې دا فراډی نه دی دی کرپ نه دی شرک ټول کوي دې کې دا کم یو ښکاری چګر موحد دی متوسونه مولا تخکاری کم یو تخکاری خو البته د کې دا چې کرپ نه دی نور کرپ دی بس نو الله خبردار انهم یقینا دی هم المبتدئ هم دی فسادیان دی اصل فسادیان دی دا حق چې نه بیانې دا د سبب دا د فساد د فار سبب دی ولکه لا ترون لکن دی نفیږي و اذا قیل لهم او کله چې ویل دي منافقان ته امنو کما من الناس ایمان روی فشادی مان د صاحب کرام دې خپل ایمان په صاحب کرام په ایمان اوتلې نو قالوا ايدي انومنو امنگ ایمان رو کما من صفا پشان ایمان دو بیو خوفانو آغا دمانا که صحابه کرام کلیر کٹ خلقو صفا سترا شرک تبی شرک وی توحی تبی توحی وی بداو تبی بدعات وی سنت تبی سنت وی آئی که درم دغنو چی دام تیک دام تیک دی اگه صفا ویو حق تا حق پیوی پا اگه زان قربانو اباطل تبی باطل وی پا اگه زان دا اگه پا خلاب که زان قربانو کلق خلقو او دا خلق خطا اون تیک وی اتا اون تیک وی نو چی دایی تا بچاوی لکه دا غی شای کنا لکه کلیر کرد خبرو کوی یه را وی اگه خود بیوکوب لکه اوسا منگ حق بیانو نو که مولا توای یه را مولا توالی دا توحید دا وی که مکل خلق ده منگ وی جوڑ پیدا کو دا جوڑ اگه پیدا کو آقا زمانه که اللہ وی خبردار اتنه چی تو ما تا مسلخ وای نه نگو دا مسلخ ها نیم این هم یقینا دک دا به ایمانی چی گئی دا دو نمبری چی گئی همول بسیم دا فساد کون کی دی اصل فسادیان دا دی دا روز تو چکم ڈاکی کئی غلاگان کئی زنا کئی عام خلق چکم شرکیات کئی بلاد کئی دا دی دی مارو دک خلق دی دا چی کئی فساد او وطا اسلاوی خوش ہے اگا مولا چی شرکیات خوری اگی تا اسلاوی دک اصل فسادی دی اگر مولا چی کئی بدعات وی تسونت وی دک اثر پسادی دی امید بیم نمر پسادی دی ولیکن اللہ جرون لیکن دی و ایدا قیل رم کل چی ولیش دیتا آمن ایمان روی کم آمن الناس پشان دی ایمان دا صحابه کرام ناس نمر صحابه کرام نو وی دی انو منو یعنی دیده که صحابه کرام ایمان زم دا فارق کسوٹی او میار مکرر کن که خپل ایمان تلین صحابه پا ایمان تلین آیا د صحابو په دور کې د قبرون ته سجدي وي د صحابو په دور کې قبر په خولو چرته د صحابه کرام په دور کې د لومبار د دویمی درېمی خیراتونو د هغه ایمان کې دا شو د اصل ویخته وي نه نو خپل ایمان اوتله چې ستا ایمان د صحابو سره برابر وي نو بیا ستا ایمان ټیک دی یو د قوت د ایمان نو قوت د ایمان زمونږ دای په شان نه دی خو البته ای چې په کوم کوم شیان ایمان راو نو په هغه مومن به کې و تر موږ له مشابهت په کار دی کنه چې د الله توحید منلو موږ له په کار چیو منو د پیغمبر رسول الله صلی الله علیه منلو قران منلو ایمان په آخرت منلو نو کم از کم چې دا خو زمونږ کوم کنه نو بیا ایمان ټیک دی او کنه هغه شانی نو د ایمان دی غلط دی ده کوي الله خبردار حرف تنبیه دلتم ده این نام یقینان دهی چی دی دا صحابه اکرام رجی بیوکوف هایی دهی چی دی هم ملغم و صفا هم دهی دی بیوکوف هایی دا اثر بیوکوف دا دی ولیکن لا علمون لیکن دهی نفیگی دا جاهلان دی و ایدا لقو الذین آمنو او کل چل با ملاقاتو که دا کتان تر آمنو چی ایمان راوڑی نو وای دی آمن نامنگا ایمان راوڑی آمنگو با چلا سی هونه که اقینا مخلوق سنو هونه که اقینا و ازا خلاو لیا شیعاتی نیم او کلیچ دار جید خپل شیطانان و مشرام سخا اغا لول پندتان سخا نو وای دی اغیتا اینا ما کم بشک منگ تاثر روی منگ استاثر مرگیو نو که واتوی چی دالتا ولی تلی دالتا درس لولی تلی
نو قواعد انما نحن مستاذون بیشک منگا ٹوکی کون کیو دا منگا سرا سے وقف آسی کو من کو اصل ملگری ستاسیو اللہ یا استاذو بیما اللہ سزار ٹوکو بور کی دیتا دانا چا اللہ با ٹوکی کو دی سر دا مانا غلط دا دکا ٹوکی چکم دا یو فیل عباس دے اور اللہ فاق دا فیل عباس نم بالکل فاق دے کلا کلا یو فیل راڑی خو اغا فیل دا اللہ دا ذات سر راگی اغا خن لگی دیو جا منگ آدھا دا فیل جزا بیا واقعو لکھتے رکے دانا چا اللہ با اللہ سزا با دٹو کو بور کر دیتا دادے چا کم ٹو کئی دا حق پرسو سرا چا تا تو اسلام مل کرے ما اغا انور توی اللہ با دیس ٹو کو سزا بور کی ویمو دو امولات ور کئی دیتا پسار کر جائے کی یعنی پوری نننی سی یا پریگ دی دی لرا پسر کا شئے دی کے یا مہون حیران فریشانی دائے لسم صفت یو عم حدا یو عم یادا عم یا چیائی شیئی والا عم یا داد شنڈ نا ادا کی گی یو عم ها داد سنین ادا کی گی گورا سقل دا الفاظو پمانا کے سقل فیدا کی او خفت دا الفاظو پا مانا کیوں ما خفت پیدا کی عم یا دا دخلین ادا کی گی دا شون دا عم یا دستر رودوالے او عم ها دا سینین رو دی دا رودوالے یو سڑے دی چی دا قصر گرن دی دی اللہ رود پیدا کرد یا پیدا شو سمخو سو مرد دا رود شو دی یو دا رود دی یو سرگی روغی دی خود رود رود شو دی دک خطرناک دی دیر خلق دی چھو سر سترگی ڈاندی دی لیکن دو زڑ سترگی بیناوی لکا بلبکال اب کری یو لوی عالم تیر شد شپگه میں وہ میں صدای املاو مامن نبی رحمان دا کتاب دے بہترین دے قرآن کریم تفسیر دے یو جل دے بہترین لیکل دے لیکن در اسو سوچ تفسیر دے کلیشی طول داغی داغن ہے پکی اقتباسات راغستی اتیا کتابونه لیکل روند ته وای څنګه لیکل هغه به وی نور به لیکل دارنګه حافظ ولی سید دم د صحابه د کادو خان روند پیدا و دی شفیع خان دی جی سب لیدله چې ترجمه به کول کمال به کوم د قران او حافظ او د احادیث او حافظ او د تفسیر او حافظ او نو څنګه چې کله به کتاب نو راغ بازار ته ورو کې په 4-5000 به اوچت کتاب کې د غټ کتاب هغه به غستو نو هغه به هغه لوسته ړون نو څنګه به لوسته یو شاګرد ته به دا ماته ولولا هغه به لوسته دا به داسې کړو ټیپ کو به لکه ریکارډ چې کیږي او هغه ټیپ کو نو چې کله به درس کو نه هغه نه به بیا پکې ویلې نو خوروندو ما دا دی بوتل چې سپې ما سې دی ته به هغه ځای ما چې سپې بس یو خبره کوم نو مسلمانان خو چې موږ شپاره ظلم نه کړی من قران لنه راځو کنه بیا ما که در قیامت پر ربانه دارون در پاته این چه دخو کول شو دخو قرآن وی نو تخو روغ وی نو که شپارو ظلم ستا پر نیز بان ضرورون تا پا کردی بودی شپارو خود تا تا قرآن سپخ کاری ده که قرآن تا تا اهم کاری ده نو دیرون تاو گورا داو پا درگون شاگردان او سیم داغ شاگردان لگیا دیا مر ده داغ دا مر گو ساتل شل کارو شیو پاس شو ده لیکن داغا غمیشن شروع ده روند روند بلکل روند خود درست ترگی کلا ہوئی دستر آگے اڑون رندے ہوئی دستر سترگی دور قیمتی نہیں سور چیز ردی درست ترگی پس کلا ہوئی پا قرآن بان درست ترگی پا قرآن کلا ہوئی دی تو ای بصیرت یاو دی بصیرت یاو دی بسر بسر دستر سر ہوتا ہی بصیرت دستر رنا تا ہوئی دکھی گی دی بصیرت جمع دا دی بصیرت جمع چی دا بصائر دا اده دی بسار جمع ده ابسار ها دا بسار رو لیناس رو ترازی ها دا بسار رو لیناس دا قرآن کریم دا درر دا رستر گی دی دا پار خلقو ها دا بسار رو لیناس دا قرآن کریم بسائر دی دا درستر گی دی آت سورة انعام کی وی قد جاکم بسار رو میرا بکم آت نمبر 104 کے یکی را اغلی تاوتا د درستر کی درپ سازنا دا خود د درستر کی دی چی دا دیوی رو با درو خانه شی تا تا فتح لگی دا حق دا باطل گا ها دا بسار اللہ نو یعمهون
د زړه لاندې دي حیران نو چېړې وړون شو یره مونږ د چا ومنو اوس هغه مخکې صورت کې ویلي ولد دواري حیران او پریشان ندلته ته تعبیر کړې په عامهم سره نو اولئک الذین اولئک اسم اشاره دا لس صفتونو والا که بوډاګان دي که ځوانان دي که ښځې دي که نران دي که د عربو دي که د پاکستان دي اولئک الذین دا لس صفتونو والا خلق هغه کسان دي شر الضلاله چې خوښه کړه ګمراهي بلهدا پیدات باندې موږ د اشترا معنی وکړه اختارو اوس که ته معنی اشترا معنی وکړه چې وایې غسته نو شی چې یو سړی اخلي خو په بل شي په بدل یې اخلي که دا ریکارډر دی دا چې چا اخیستی دی نو پیسې ورکړي دا یې اخیستی که نه یعنې د یو جنس په بدل کې بل جنس اخیستل پیسې یو جنس دی دا بل جنس دی پیسی یو جنس دی چای بل جنس دی 500 روپۍ به ورکړي هغه به تاله یو کیلو چای درکړي 300 روپۍ به ورکړي هغه په بدله کې تاله دغه درکړي غوښه درکړي نو که د اشترا معنی وکړي چې دی واغسته ګمراهي په هدایته نو هدایت دی سهو چرته دا د سر نه وګوره ټګمار دي په خوله یو څه پړکې بل څه مرضیان دي هدایت دی سهو چرته چې دی هدایت ورکو او دغه واغسته ګمراهي واغسته نه نه موږ دی وجنه معنی وکړه اختارو دا کسان دي چې خوښه یې کړه ګمراهي په بدله دې یو پل د قرآن درسونه شروع بل پل بل څه شروع دغه د قرآن درس پرېښوده بل څه یې واغسته نو فما ربحت تجارتهم نو هېڅ فایده ونه کړه تجارت د دوی دا لپه تجارت یې ولاړه د منافق صفت بدای چې دی به د دین کار دین کار به دی د دنیا لپاره کوي دی به ګوري چې ده په کوم کار کې فایده ورته ښکاري دینی کې ابه کوي چې کوم کې ورته فایده نه ښکاري ابه نه کوي د مؤمن صفت بلانی مؤمن به د الله د رضا لپاره کوي دی چې هر یو کار کوي تجارت دی که امامتي کوي تجارت لا که دی قرآن کوي تجارت لا که دی دم اچوي تجارت لا که دی تعویذ کوي تجارت لا کله لې بي تي سي ماشوم د خي تجارت لا او زه تخپل پیژن دا سوق دي فمار به تجارتو ما دالا درزار پر اس کار باندې کوي فمار به تجارتو ما نو اس فائدہ اون کړه تجارت ده دی د دین کار دی به تور تجارت کوي چې ګټه به کوته کاری کوي چې ګټه به تبه کوي ځکه نه مولا ته وای وجي زنګ ما ماتې د خور ته ګور پیسې نشي وای نه مړه نیکوم درته دا او کای داسې مولا پیدا کوي بی زم د ملګرو نه غره زنګ ملګری کوي دا نور یادومه دارنګ یو مولا پیدا کوي چې هغه بی د سپیسو نه بی لالی نه چې چا د قران بیان کی نشي بیانول بالکل زمنګ چې څوک وای وای دا خو موږ نه مانو چې بی پی سی څنګه قران خی خدا ک د کبرې ملک کې دا رواج جوړ شو چې دین تجارت ګرځولې دا د منافقانو صفت دی ګوره دا که زه کوم زه پکې منافق کېږم که ته یې کې اوس یې ته په خلکو لګوه دا موږ یې ولې بد شو وایي دې رښتیا وایي موږ حلونه وو فما ربحت تجارتهم موږ درته ښه غله دا غله دي فما ربحت تجارتهم نو فایده ونه کړه تجارت د دوی دی خو د دین کار کو د دنیا لپاره دا تجارت ناکامه شو وما قد هغه د موږ تجارت چې کوم دا ټیک دی موږ تجارت د الله د رضا لپاره دا کامیاب دی وما کان مهتدین او نه دی په سمه لار روان سمه لار دی نه ده موندې مثلهم او دوه مثالونه پیش کوي که بس یې کوه لکه څه وایې وو ما زه ګرنیم سړی او به وزه خیر په یو لس منټه بیا په دې باندې روز لګي پورا زه خیر اسان به وم او دوه مثالونه پیش کوي تنګي گئی ما د اور د اوبو د فار د وضاحت د قران او د منکر د قران چې ته به څنګه پیژنې منکر د قران منکرین د قران دوه قسمه یو هغه لکه ابو جهل دی چې نه منم یو هغه لکه عبد الله بن ابی بن سلول چې په خلی باندې لیکن عمل تیار دی نو د ابو جهل دی غون خلکو دغه میثا دغه وضاحت کوي د اور په مثال سره ا د عبد الله بن ابی بن سلول غون د خلکو وضاحت کوي په باران سره یعنی قران مشابه کړی دی د اور سره په دوه مثالو کې او د اوبو سره دا ولې
ځکه په اور کې دوه خاصیت دی، یو د فائدې دی یو د نقصان دی. دارنګ په اوبو کې دوه خاصیت دی، یو د فائدې او نقصان. په اور کې د فائدې خاصیت څه دی؟ اور به بل کې، ډوډۍ به پخه کې، چای به پخه کې، اوبه به ځان له ګرمې کې، کمره به ګرمه کې. لیکن دک اور کورو مو سوځي، هر څه سوځي، ځنګل یې سوځي، نو د نقصان هم دی. دکر قرآن دی، که قرآن ته کېناستې عمل دې پرې وکړ نو فائده به درکړي، که قرآن ته کېنه ناستې یا کېناستې عمل دې ونه کړ نو به دې سوځي، تباه به دې کړي. دکه قرآن به ستا پاره سبب د تباهي وګرځي. دارنګه اوبه، که د اوبو هم یو صفت د فائدې دی چې اوبه لاندې به کې پاک به شي، اوبه سکېړه به دې یخ شي، کپڑے به پې وینځي، څاروي به پې اوبه کې، فصل به پې اوبه کې. دا د فائدې صفات دي. خو د نقصان هم دي، کله کله باران ډېر شي نو ملکونه وتښتي، کورونه وغورځي، فصلونه تباه کړي. نو دا کرن قرآن دی، که قرآن ته کېناستې ځان دې بوی که عمل دې وکړ پاک به دې کړي، عقیده به دې پاک کړي، اخلاق به دې پاک کړي، عمل به دې پاک کړي، کردار به دې پاک کړي، سخي به دې کړي، بہادر بدی کی، حیاناک بدی کی. او که کینه نه اسی وتا دک قران بدی ڈوب کی تباہ بدی کی. ابو سلمان دا دی وجنا دوار صفات راوی دا دوانا یعنی مشابه کړی د قران دور دو مو سره. اوس دادا له گران دے مثلم جمع را کما مثل لذی مفرد دے. اصل کی کلام کے لگ حذف دے، یعنی مثل کفار فی انکارهم ومثلک فی بیان القرآن. داسی لفظ چې پکې دا ولګي نو معنا به آسانه شي. وایي لکه ترکان چې کله خښت کړي کنه لکه مثال ولګي، نل دیوال جوړي کته چې ګټې خښت دی بل باد کې دی ګټې پکې خټه نه لګي یا مثال نه لګي نو دیوال به سن ټینګ شي. دا کرنګ دی آیاتونو کې به منځ کې مفسر په منځ کې الفاظ لګي دا غذا مناسب چې معنا وادي شي. ښا نو مثل کفار فی انکار، مثال منکرین دو قرآن پہ انکار دی کے کم و مثل کا مثال سا ازما محبوبہ پہ بیان دو قرآن کی سنگ دے کم مثل اللہ دی پشان آسڑی دے اس توقت نارا چی بلے کور دی نارن پہ زیور ازائی سشے توی رکھا نا خبر اولاد رکھا نا جیم دے مطلب دې ته خبره پرته وهو نار جان قال هلته کې خلق ناسو زولو طریق لار ته خطا شو. نو یو سړی راغې خلق ناسو لار ته خطا شو چې دا پدی ور شو که پدی ور شو که پدی ور که پدی پته نه که پدی ور شو تباه نه شو که پدی ور تباه نه شو که پدی ور شو وار خطا شو دی لار ته خطا شو چې په کومه لاړ شو. یو سړی راغې اور یې وته اولګو رڼا یې وکړه او ورته وایي چې دا لاره لکه نجاته په دې ورځ په نور مه ځئ دا نورې غلطې دي. نو فلما دعات د نبی اسلام مثال یې پیش کړ د اور والا چې هغه راغې اور یې بلکې مکې والا ورته لاره وکړه چې دا د حق لار ده د باطل لار. نو فلما دعات هر کله چې رڼا وکړه دې اور ما حول او ګرچا برېدي سړي نه یعنی ما هور رڼا شو پته ولی چې د حق لار ده د باطل لار ده. ا دې خلکو ته فایده وه نه غس غرنا نه بلکې خلاف شروع کړه د غرنا د مړول کوشش شروع کړه مکی واره. نو ذهب الله بنور ما بوت لا لا رڼا دې نه مدینه ته لا رڼا ذهب الله بنار ایمونه استو کنارا سړی خور بل کړو خو پور کې دوه فائدې یو د سودول یو د رڼا یې کنه. نو هغه د سودول هغه شی او د پریغو د هغه نور هغه د فائدې هغه صفت تلاړه ذهب الله بنور ما دا ذهب متعدی کیږي په بی سره دا ذهب فعل لازمی دی دا متعدی کیږي په بی سره. نو بیا معنا دا معنا نه دا ګور ټیک چې لا لار تین الله پرنا دی دا معنا نه ټیک لکه یو سره ذهب زیدون زید لار اچو ذهب تو بی زیدین نو دا مان چې زلاړم په زید سره نه نه ما زید بوت دا رنګ زهبا له بنورم بوت لا لاړ رڼا دینا دا نه چې دوی چې لاړ ته الله دې پر رڼا سره کم پر لاړ نه نه الله ته رڼا لری کړه. نبی اسلام ته الله اوچت ک سره رڼا اور یو د پریغو دا غو سدو لو غشه مکی ته ا نبی رڼا ته لاړ مدینه ته پوشه په د کمی ساتو سنو خلقو دې چې قران شروع شي
او مخالفین د قران د بندولو کوشش شروع کی الله ته قران چت کی لړش ای په تیروک باشه ته به برباد شي. دای مثال له پوښیم وترکم فری خود له په تیروک لا تر دای نه نه سومونه کان دې د حق دا اورېدونه بوک مونه ګونګیا دې حق دا وینا نه اوم جن راندې د حق دې دونه دی واپ نو واپس کیږي حق ته د ابو جهل صفات وکړه نو خو نه کړو نه روندو نه ګونګو خو مطلب څه شو سه ختم الله قلوب له لاره خبره خو دلی وش پګم اوم نمبر اته دا ولاغه سوم مون بوک داغه مهر ولاو کانه کړ د حق دا اورېدونه والا تامم گونگیان اکڑ دو ایدانا عمران دیکھر علا افسارم غشاوا فهم لار جو نندی نو افس کی ختم اللہ علا قلوب دا یو مثال دا آغا چا مثال نن سوا چا دا قرآن مخالفت کئی بندی دا مثال دای دفارا یعن دا دی مثال سدی دا دا ابو جهل دی نمونی دی پا دی دنیا کے چا قرآن بندی تا لیدی دی قرآن بندی کنا دا دا ابو جهل دی نمونی دا خلقا او دو مثال او مثلهم کاصحاب سیوی یا مثال د منکرین قران په شان د باران والو دے سویب باران توي معشوم ته سبی وی لیکيږي باران ته سویب وی لیکيږي دا د برنز مکه ته میلان کوي معشوم ته سبی وی لیکيږي ډیر ته لا ته چي کور ته لا سوا جو کو ارته ته معشوم نه پیږي کمار رواني مار ته هم لا ته چي نه پیږي نو او کتایبینا یا مثال منکرین قرآن کتایبینا پشاند باران والاو دے منا سما چه دا برانائی سما رو چت زائتا ہوئی اسمان تم اسمان دا کچھ دا براس برا دے چت تم سماوے لکی گی نو باران دا اسمان نی گورے چه توچ اسمان مخی بے اسمان کی سوری لکر غالبی لباران تیراوری گی دا خروس تو بیاو تجربہ ہو شا خلکو دا چی مو چی جیدونا ایجاد شو او خلق جزونو کی برا لار دا نور لاند بارانی او برا نوری ورزن چی برا چی ورزن باران کی گی دا دی سمندرونو برا تو چرشی او طبقه زمحریریه و تایی سور چی برا دین یخی گی یخی طبقی تا کل برا تو را تی نال تا یخشی نو بطاق برا سکت روان شی بو او با او که تایی بینا یا مثال دمون کرندو قرآن داغ دویم نمبری چی بخلی منی ارکی نمانی ذاتیار نه ده عمل تا یا مثال ده منکرین ده قرآن که صحیح بینین که صحابی صحیح بی پشانده باران والو ده من سمایش ده بر نئی فی ظلمات هم پدیکیوی تیاری واران هم پدیکیوی گرد گرد و برد هم پدیکیوی رنا باران چی را دی نول تیاری را شی بیا گرد گرد شروع شی بیا پکی پڑک گرد شروع شی دیده که ده منافق ده اغا شکوکو نه تعبیر گره پر ظلمات سره چه قرآن شروع شی نه منافق شکوکو یه را چرتا ده دسته مطلب ده دسته ده قرآن شروع کن ده ده اغا شکوک دی نو بیا چه کرا قرآن شروع شی ده خرادی نه بیا نو چه بیا ده قرآن والا اغا ده قرآن ده نره دون کسی پاد بیا نهی ده وی ده خوی پک زیاد کن ده قرآن اغا وعیدات اغا اگه تو آجر ده بیاد زن ده مثله و ده خمایا ده ده خمایا ده و برقون ده قرآن ها فایده چه قرآن که جد فایده و ده کاره شینو باد ده بیا آه وی پا قرآن کنیر فایده دی اگه دی یعنی ده فایده تی اخلی نور ده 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 تیار نده یجعلونا صحابی آما کی دی ده بندونا ده گتخ پلو اصحابی ده اسبع جمع ده اسبعون نو گوتی خودو با وقت کنار منی دا بند وارم انامل پا کارو کنا نو انامل او نوی اصابی اوی مطلب داره چی دار قرآن دور من کرده دور بدیشی چی دا گوتی طول دور دور کرده چی گده واسه دا گوت تردی تردی غگونو کرمندی دا دور دا قرآن من کرده ینده که دا قرآن طلب نیشه سر نا کی دی دی بندونه دا گوتو خپلو فی آدانم پا غگونو خپلو که من سوای که دا وجه دا تندر سوای دا سائقه جمع سائقه تندر تاوی آسمانی بیجدی حضران موت دیاری دا مرنا سرگی پردی که غگونو گوتو آرو مندی باران که روان باران مسافر روان ده اول تیاری راشی پا دو یر راشی بیا گرد گرد شورو شی پرک پرک شورو ده او دریک پدای وګورو ګوتې ماندی وای په ما تند راوند وګورې نو په دې تر کومه ده بچ نو دا کار چې قران شروع شو دا کې
او منافق وستر کی پڑی کی قران اور کو گوتے عمر جو وا نور ما اندے بچی نشی بچ کرے عوام قران زکی او دیو پارشی سبا ولی چا سر سر کی نشی ملا والے ولا محیط بالکافرین اللہ را گرا ان کے دے منکرین دو قران کافر او مومن چ کم داراشی دی کی بے اشارے ما ما سبق مضمون تا مخ کی کم تیر شی کافر نہ مراد منکر دو قران ها انا تے عام کافران یاد کہ عام اگر کافران نہ اگر پگی شامل دی خو اصل کافران اگر دی دو قران منکر چدا تیار ہوتا نہ دے مالا دارا گیر کڑی دے اللہ نہ و دا اللہ نہ زان دی شغلات ولے یا قادر برقو قریب دا دارنا دو قران یختب سارم جواب اغلی نظر دی عوام قران زگی نہیں بے دوان مخ کی ستر گنی شو چت اللہ مولیاں نہ کارا کل ما دوالم ہر کل چرناشی دیتا یعنی پا دین کو تا فائدہ کارشی مشو فی نزید ای پائی کی کہ پا دین کی کہ امام دا کو تا فیسی ملاوی گزی کئی ہے کہ پا جنازہ کی فیسی وی جنازی لدی اگر جنازہ کی فیسی دی دا غریب جنازی نمولاتی با پکنی نخدر بوکم اگر دا مالدار جنازی نو دا دی صوبی دا آغا سر نمتر دی یو بتا اطلاعو کہ اللہ کوئی جیز غور دی لے مالدار تھڑی دے جیز وئی وئی جیز غور دے لکا نوی پویگ پا دی اصلاحاتو انا چارتانی نا ممرادی دا کواد نا ممرادی دا کوئی لوی سڑے مرد نا ایک بیاس خات دیری اچھے غریب سڑے مردی منا وئی چٹا انگا وڑی دلیا ہر سڑے ایک پی اگری دا گیا وئی زان مر کی وئی مرد خود داگا وئی پران کے خانو ایک دور دور پیسے وئی نو دے جنادی لے جنون دا پیسو دا فارا کتو تا جرا چھے ختم را لو کا نوی سب را کے اگر دا ختمون گور نیشتے خواہ دا گور سنت طریقہ نا چنوے دا جور دے ختم پکے ہوکا دا نیشتے زان لکا و ختمون چھے زور رکے کولے خدا نا چھے پا ختم اشار ہوا چھے اشار فیجا نہیں زمیدار بان چھے کل کار زیاد چھے نو لشل کا زان اشار رہو لی نو ڈوڑای والا پا خواہ کی آئی و ترہ کار یو ساتھ کی خلاص کی دایم ختم لاشار رہو لی لس کا زان شل کا زان رہو لی یو دیدہ کی لگیا جی علیم لام نیم زال کرنا بلوی سی خود زمان بلوی تل کرو زمان بلوی تن لن تنال بلوی وال مخصر شروع چی یو بل دقوق نکی دی احلان کی قرآن با اوری و ایدا قرآن قرآن فصل میو لا وانزی تو لا اللہ کو تو رحمون کالا چی قرآن بیانول چی نقوق وقت کی دی او چپ وقت کی چی رحم درمانو چی یو بدل تشور که بلا چاپیر نا دی آباد غدا دی چاسی پیانی آرائی مالک توی ورش اصا اگلر چی کردل سرانم چراش این دای دغشان نال دغی بان بند کری وی ختم شد لس منده که ختم شو ایه پا لسو کسانو وی دا وی بند منگل چل را دی کنا نو دا چل ایسی رومانای پانو وی دسی پاری و رختونای پانو وی نو آقا چی لس منده کی گی چی آوات وی چه را رم کن وی پلی چای نقدی را کن پا من خودمو بلا ختمو نبی دا ختمو نیو دل با پا خواه او خو ختم شو شکر ده رک شو زمنگا صحابه که یو کلیو دی رزدو که هلتم رزد دی دا یا روسین و دا لکی دی رزدو منگا دا رزدو که یو کلیو سکندره نو سکندری که یو دلو دلسو کسانو ای با ختمون کن نو چاوات یو دل ویلو چه سڑی چینی تره ده سڑی چینی یو کلی ده ال دا گراشی ختم ده دی تا پوز نکه چه سوک ده کم مالکی دی سبا را شوی خواه سبا جا دی تلی دی نو ده سوچ را اگره چه رس ده چه ختم ده ده یو تورو تکی چه ای رو دی وی ده ختم تاویو اینا وی رمون تی شا پرون ده ختم ویلو وی نماندی ویلی نو بل تا لارشی بل کتا نو چه سوک رو دی وی ختم تاویلی وی اینا یارا منگ تا چاوی رو دیدان سوک را وی نو میسو منگ تی نوم وی ده تلوار ده منگ تی نوم تا پوسو نکا نو طول کل که اوکر ده مادیگر شو یادا من سر جور چاٹو کی کردی نو که ختم لی راولی پیسی ور که خو خواب آگنده لختم نکی که اماماتی پی که پیسو خو کئی ده لگی داتی نکی در را که تاویز پی که پیسوی ده لنکی که دم ده بی پیسوی ده لنکی که ادان ده لماشون تا بغوا کی کئی بی پیسوی نکی که نکا ده لکی نو پیسی وی را سوی ریتون گران شوی دی مخی وی اردانو اس وی 2000 روپای پیس ده ده ولی وی دیزل گران شوی دی اگر دیزل خستاد پلا مقاما ده ویدا پیرا ودا سو حکومتی چی بید دیزلو بچه لیگه
وای ډیزل ګران شي دی د ډیزل دای خوخ دی وای را کاچ دا ټول سمندر ډیزل نه کړه او دا زما زوره مخوي نو کلما دوالام هر کل چرنا شدیتا مشوفی زپائے کے چی دین کو تو فائدہ کاری کئیے ہمارا بھی حد تجارتو ما خبر دا ترسی وہ جے دا منافقان ویداد لما علیم او کل اجتیار شپ دیوان پا دین کو تو فائدہ نخ کاری نو قامو ادری بیا با زمین جنبت نو جنبت گل محمد بیا با گل محمد دو خوادیدو از بکا با خوادی و گل محمد دو خوادیدو نکا پایده و تا بدین که دخکاری بیا ده نه محمدی کهی نده چا لیاو ختم کهی نده چا طالب بیتی سیخی نده چا بانده ما چه گل محمد زبکا با خوادیدو بیا نو خوادی ولو شاء الله استخویب او کچر خوخشی دارلا لذابا بسدامیم خوابخا بو بدی طاقت دوری دو دی او طاقت دلی دو دی اللہ برون دو کون کی انن نرانده کانه کردی کنه زن تعلیمان وی تو تو دی سور فاتحی مقصد وی نور دی ودا دو سور بقری لگ مقصد وی نور دی منز کو تو دای کلاو که یو رکو آئی وی دا غشان بیر ترجمه دی قرآن مجید نیشی وی دی رانده و کانه کردی وی جدا صفات غلطو ان اللہ علی کل شیء قدیر بیشک اللہ فرزو بان قدرت والا دی رون بے باب خلاش الحمدللہ دا گر من پا دواب تیکی ویلو غالبان دادای خونن سالا برکات اونی واچو تقریبا نیوانی ما گینٹا کی ویلش اللہ دی منگا پا قرآن پویا کی رون بی باب کی شل آتنو پی شل آتنو کی بیان دا آغا دریو فرقو بیان دا آغا دریو فرقو کم چیز رو فاتحا کی بیان شوی اخیرہ کی مومنان کافران منافقان خوالتا جمالو دلتا تفسیرو رنبو پین دو آیتونو که دا مومنان و پیزو صفات بیان دا حکم دا دنیا و دا آخرت دو آیتونو که دا کافران و دو صفات بیان دا حکم دا دنیا و دا آخرت اپا دیار آیتونو که دا منافقان بیانو که لس صفتونا دا حکم دا دنیا و دا آخرت او سالور آیتون که اخیری که دده مثال دو پیش کرد قرآن او دو منکرین دو قرآن دو ذات چه منکرین دو قرآن دو قسم دی یو مطلق انکار رو لکه دا بوجال دای مثال دو روالا سر پیش کرد اول انکار نکی خو عمل دا تیار نده دای مثال دو بوال سر بیان کرد باشه اللہ رو مولا تعالی پدید عمل توفیق را کی اللہ رو زنگ پدی ملک امن را ودی اللہ رو زنگ دی ملک خب آچان پیدا کی چی دی ملک امن را جی دی ملک دا خالکو کاروبارون ٹک شی اللہ دا ملک ٹک کرد